تقعد تكون غريب او راه نمو بعيد الولد تسوق تشتري تسخن. فدي سبب نمو الولي. اوكي دكتور سيب خالدي، دكتور سيب صلاح الدين سيدي، خاغلي سنگروال، خاغلي طارق اخلاص، خاغلي اخلاص، دكتور سيب نجيب الله زاخلوال، خاغلي دور آشنا، دكتور سيب فضل رحمان، خاغلي حمید الله عزت، خاغلي هارون خوسته، خاغلي خسرو سنگروال، دكتور سيب منیر احمد، آغلی روح گل، آغلی سپوگمی اکبرزی، آغلی میلان تڑون، آغلی زمان ستانی سے، انجینر سیب حکیم اکدری، آغلی پل حادی حادی، در درانا ملمانا تروسا پوری مکسر دی. جناب وسیل سیب، جناب خسرو سنگروال، او جناب شحسار سنگروال سیب. دوار استاد او شاید او جناب رو گل خود ده همون تشریف لگی شید فایدی سیب که ده میکروفونو ختم که قطع که او تاسو پروگرام شروع که بخیر اوکی سم زبا زبا تاسو پیجاده تاسو میکروفونو آف کردم یواز ده ها گنتر نو مل منو میکروفونو با چالان ویچی وینا که بی مرتول میکروفون ترسو دغه رانشی گرد بڑی رانشی نخصید او خلی هم خلی شیخ تل میکروفون نو آف کردم تیر زیادا مننا ده افغانستان ده استقلال ده یوسلی اومی کالیزی وی آر آنلاین کنفرانس دا ټول درانه میلمانه ښه راغلاست. په 1919 زیږدیز کال کښې د اګست 19 نېټه د درېیم افغان انګلیس جګړې په پایله کښې د افغانستان د غازي امان الله خان په مشرۍ د برطانیې څخه خپله خپلواکي په پوره توګه ترلاسه کړه. په بهرني سیاست کښې واګې خپل شو. دې تاریخي پېښې افغانستان ته د یوه نوي هېواد په توګه بڼه ورکړه او خپلواکي د مډرنیس شا پر مټ له یو لړ مډرنو اصلاحاتو بدلونونو او نوښتونو سره مله شوه. له هغې را وروسته افغانستان کښې ټولو واکمنو په بېلابېلو بڼو نه هماغو کړکېچونو سره غېږ نیولې چې امان الله خان ورسره مل و. خپلواکي څنګه ترلاسه شوه؟ د خپلواکۍ څه بدلونونه راوړل؟ د خپلواکۍ له کومو کړکېچونو او ستونزو سره مخ شوه؟ د خپلواکۍ نه مخکې افغانستان څنګه و او خپلواکۍ نه وروسته افغانستان له کومو ستونزو سره مل دی؟ دا به هغه مسایل وي چې نن به پرې زموږ درانه مېلمانه مشران په بېلابېلو موضوعاتو خبرې کوي. او د وینا لکه څنګه چې وویل شو، د وینا په وخت کښې به فقط هغه درون درانه دوستان چې خبرې کوي مایک یې لږ چالان وي او نورو دوستانو به مایکونه آف وي. که چېرې د درنو مېلمنو په خبرو کښې تاسو ته پوښتنې را ولاړېږي او پوښتنې پیدا کېږي، تاسو کولی شئ پوښتنې یا ځان سره نوټ کړئ او یا یې د چټ په ځای کښې د خپل نوم سره او دا چې کوم ځینې آنلاین یاست ولیکئ او د پوښتنو او ځوابونو په برخه کښې به یې بیا وخت ته په کتو د درنو مېلمنو څخه وکړو او سره به مطرح کړو. اوس د غونډې په پیل کښې د بهر مېشتو افغانانو د پیوستون د شورا مشر، لیکوال او سیاسي او تاریخي څېړونکي ښاغلي ډاکټر صاحب نورحمد خالدي نه هیله کوم چې پروګرام پیل کړي او د پیل وینا وکړي. تشکر فایدي صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. نخست از همه خدمت تمام اشتراک کنندگان محترم این کنفرانس ورچوال کنفرانس یا زوم کنفرانس خیر مقدم میگم. تشکر از این که دعوت قبول کردین و در این کنفرانس سهم گرفتین. تجلیل از استرداد استقلال برای مردم افغانستان یک نیاز است. ما مانندی که مانند خود کشور ما، تاریخ کشور ما، برای ما، برای مردم افغانستان بسیار معزز و در قلب مردم قرار دارد و این مانند آتش است. امی عشق به وطن، عشق به تاریخ کشور، عشق به امتیاز و افتخارات گذشته مانند آتش است که ضرورت داره، مانند کوه آتش که همیشه تازه شود.
ما در با تجلیل استقلال ما این فرصت پیدا میکنیم که این آتش تازه کنیم، زنده نگه داریم، شعله وطن پرستی و عشق با وطن همیش پیش خود زنده نگه. از طرف دیگه ما هر کشور به روز ملی زیاد نیاز داره، از جمله کشور ما هم به روز ملی نیاز داره. تا در این روز ملی ما مشکلات خود تاریخ خود نگاه کنیم، از افتخارات خود لذت ببریم، دور جشن بگیریم، از مشکلات خود یاد کنیم، از او عبرت بگیریم، از ناکامی های خود دست بگیریم و برای آینده خود آماده کنیم. همچنان در این شهر سالهای اخیر تجلیل از استقلال بازم برای ما یک فرصت میده که تسلسل مسائل را که ما موضوعات و مشکلات را که ما 100 سال پیش داشتیم ما امروز هم میبینیم در کشور خود. این را بررسی کنیم که چرا در افغانستان زمان منجمد شده. با این سخنهای بسیار مختصر ما میخواییم در این کنفرانس همین مسائل را بررسی کنیم، همین نکات را که عرض کردم بررسی کنیم و سخنرانان محترم ما در این مسائل روشنی خواهد انداختن. ما بیش از این صحبت نمی کنم، بعدن البته در نوبت خود مسائل را مطرح خواهد کردم، صحبت خواهد کردم. حالا فرصت ازیست که طبق برنامه از محترم اخلاص به ترتیب، محترم فیضی به ترتیب از سخنرانای جلسه امروز ما دعوت کنند تا تشریف آورده صحبت های خود آغاز کنند. تشکر از توجهتان. اگر سوال بود قسمی که فیضی صاحب گفت یا داشت کنین یا در تکست نوشته کنین در اخیر پاسخ داده خواهد شد. تشکر از توجهتان. یک کنفرانس خوب برای شما آرزو داریم، برای همه ما. دیر زیاد مننه دکتر صاحب. تو کنند اجندا پر دی بنه ده چی لومده با لکھالا اغلی سپوکمیت پر رسی خبری وکړي د هر ویناوال وخت په 15 دقیقې وي کله چې 15 دقیقې پوره کیږي په درنښت یو یادونه کوم درنو ملمنو ته چې وخت یې پوره شو بیا تاسو وخت بیا هم پاتې وکړئ شي په لنډ کې خپلې خبرې راغونډې کړئ. هغه سپوږمۍ به د افغانستان او سیمه تر 1900 کال وړاندې په اړه باندې وغږېږي. ورپسې به خاغل پروفیسور زمان ستانیزه قدی او حقیقی چی استعمار و خپلواکی سیاسی استعمار و خپلواکی سنگت سنگول بدی شرنیز وینا با اوکی ورپسی با پا کابل که ده هم سکر ملگرو دو مرکز مشر و زدران ده قوم مشر خاغل داکتر شیرباز زدران خپلا وینا اوکی د دې عنوان لاندې چې د خپلواکۍ اهمیت او په دې لاره کې د افغانانو سرښندنې د هغې وروسته به تکړه شاعر لیکوال او په سیدنی کې د شملې رادیو مسؤول او د بهر میشتو افغانانو د پیوستون د شورا د فرهنګي او رسنیو کمیسیون مسؤول ښاغلی هادي هادي استقلال په اړوند یو شعر ووایي، یو تاریخي شعر چې د هغې نه وروسته به غازی امان الله خان پر اصلاحی ریفورمونو خاغل سیاسی و تاریخی سیلون کے خاغل شاہ سوار سنگروال وینا وکړي. تر داوی تر وینا وروسته به غازی امان الله امیر امان الله خان د اصلاحی ریفورمونو د اهمیت او ضرورت په اړوند لندن کې د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز مشر سیاسی او تاریخی سیلون کے لیکوال او د بهر میشتو افغانانو د سولې د کمیسیون مسؤول خاغل ډاکټر صاحب سید صلاح الدین سیدی خبرې وکړي. ورپسې به تر دې عنوان لاندې چې مخالفین نهضت امانی تیروز و امروز، تر دې عنوان لاندې ډاکټر صاحب نور احمد خالدی وینا وکړي چې د بهر میشتو افغانانو د پیوستون د شورا مشر دی، لیکوال او سیاسي تاریخي څېړونکی دی. او ورپسې به د سوالونو او ځوابونو برخه راشي، هغه سوالونه چې تاسو د ټاکلو ویناوالو خبرو کې تاسو ته پیدا کېږي هغه کړی شئ، د چټ په برخه کې خپل نوم او خپل ځای سره ولیکئ، زه به یې ځان سره یاداشت کړم او د پوښتنو او سوالونو په برخه کې ځوابونو په برخه کې به یې ورڅخه مطرح کړم. په پای کې د بهر میشتو افغانانو د پیوستون د شورا منشي شالیا کې د بشردوستانو د ټولنې او د دوست آواز د راډیو مشر ښاغلی محمد اشنا د نننی کنفرانس
پایلې او یادښتونه وړاندې کړي. اوس بل ځنډه د اغلې لیکوالې سپوږمۍ اکبر زئی نه هیله کوم چې خپله وینا پیل کړي او تاسو ته وړاندې کړي. ډېره مننه. فیضی صاحب تاسو ته د پروګرام ټولو درنو ګډونوالو ته سلامونه او نیکی هیلې او استاد خالدینه یو نړۍ مننه چې ماته د وینا فرصت او وخت راکړه. د افغانستان د سیمې او د نړۍ ځواکمنو هیوادونو حالات د امیر حبیب الله خان د واکمنۍ نه پیل کړم. کله چې امیر حبیب الله خان د خپل د پلار په د مړینې په پایله کې ځایناستی انتخاب سو، تر ټولو لومړی ګام یې د مخالفینو او د بندیانو آزادول و، د هزارګانو د حیثیت اعاده وه، او د لوستي او د روڼ اندي تبعید سوي افغانانو بېرته راستنېدل و. د دې جملې نه یوه کورنۍ د محمود طرزي کورنۍ وه چې وروسته بیا محمود طرزي د افغانستان په سیاست او د خپلواکۍ په لاسته راوړنه کې تر ډېره حده عمده رول لوبولی و. د بهرنی سیاست په حوزه کې امیر حبیب الله د خپل د واک په لومړۍ مرحله کې د برتانیوي هند سره ځینې اختلافات رامنځته شول. د دې اختلافاتو تاریخ د امیر عبدالرحمن خان دغه د پلار دورې ته ورګرځي. هغه وخت کې لارډ کرزن د وایسرای په عهده باندې هند ته راغلی و او د مخکني ټولو وایسرایانو په اجراتو باندې د بطلان خط وویست، هغه یې نفي کړل او غوښتل یې چې د افغانستان پر وړاندې سیاست کې نوي ابتکاراتو ته لاس ووهي. لارډ کرزن پر دې عقیده باندې و چې برطانیه د خپل قدرت لپاره د افغانستان له خاورې او د افغانستان له سرحدونو تر لازمه حده استفاده نه ده کړې. د دې پالیسي په عملي کولو لپاره یې یو شپږ فقرایي فهرست آماده کړ او غوښتل یې چې د برطانیوي هند حکومت له طرف نه پر افغانستان باندې تحمیل سي. د دو فهرست عمده فقرې د دیورند پر خط باندې تجدید نظر و. په افغانستان کې د اسلحې کارولو او د تورید مراقبت باید انګلستان ته ورپاتې سي. د هند پر لوري دیورند کرښې ته پرتو سیمو سره باید افغانستان هیڅ راز مرسته او همکاري ونه کړي او پر اخیر کې د افغانستان پر خاوره باندې برطانیوي صاحب منصبان وګمارل سي تر څو د روسیې په مقابل کې دفاعي ترتیبات خوندي کړل سي. لارډ کرزن د دې فقرو لپاره او د مایدې تجدیدولو لپاره پر دې خبره باندې اصرار کاوه چې د عبدالرحمن خان مړینې سره مخکینۍ معاهده یا تړون ساقط شوی ده. د دې په ځواب کې امیر حبیب الله خان ورته یا د کوین وکټوریا مثال وکاراوه چې که د هغې له مړینې سره معاهده نه وه ساقط شوې نو زما د پلار یا د امیر حبیب الله خان د مړینې سره هم باید معاهده ساقط نه سي، ځکه چې دا د دوو شخصو ترمنځ نه وه تړل شوې. د افغانستان او د انګلیس دغه جنجالي جریان کې افغانستان له ایران سره هم د هلمند سیند سرحدي کرښې ځینې ستونزې راولاړې کړې چې په نتیجه کې یې ایران د 1855 پاریس معاهدې په اساس باندې له انګلیس نه دا غوښتنه وکړه چې راسي او دلته خپله میانجیګري وکړي. انګلیس خپل یو هیئت د مکموهن په سرپرستۍ باندې، هغه شخص چې د دیورند کرښه یې تعینه کړې وه، د سیستان ولایت ته ولېږه تر څو د دې ستونزې حل لاره پیدا کړي. د سروې نه وروسته داسې یو پریکړه وسوه چې تر یو حده د افغانستان پر ګټه باندې وه او امیر ورسره دا ستونزه ومنله، مګر ایران چې خپل غبرګون وښود د امیر دغې حکومیت ته او دغې پریکړې ته سر ټیټول یا منل د انګلستان او د امیر ترمنځ هغه ترینګړې اړیکې لږ سمې کړې او د باور فضا یې رامنځته کړه. تر دې وروسته هم لارډ کرزن هم وغوښتل چې خپل کړنلاره بدله کړي او د معاهدې تجدید لپاره یې وغوښتل بیا یو بل پلاوی افغانستان ته د لوی دین په سرپرستۍ باندې ولېږي.
دی محل کې انګلیسانو په عین حالت کې د روس نه ویره درلوده ترڅو د هند پر لوري خپل د هند پر لوري پرمختګ ونکړي یا په افغانستان د افغانستان له خاورې نه د حملې لپاره استفاده ونکړي. مګر په باوجود د دې چې روس نه ویره درلوده انګلستان په دې حالت کې د آلمان ورځ تر بلې پرمختګ نظامی پرمختګ او د بحري قواو اقتدار هم د انګلیس توجه خپل لوري ته جلب کړه. له بلې خوا جاپان په لومړي ځل چین ته او ورپسې روسیې ته په پورټ آرتر کې سختې ضربې ورسولې وې. نو انګلیس له یوې خوا نه د روسیې له طرف نه ډاډمن سو او په عین حالت کې وغوښتل چې د ضعیفې روسیې سره د منځنی آسیا پر شخړو حل لارې ته ورسیږي او دواړه یو ځای متحده د آلمان پر مقابل کې وجنګېږي. په ټوله کې د که موږ وایو د نړۍ لویو ځواکونو ترمنځ دغه وضعیت او د یو ځواکمن جاپان صحنې ته راتګ آسیایي هیوادونو ته او په خاصه توګه افغانستان ته داسې روحیه ورکړه چې مثلا موږ هم کولی شو د روسیې په مقابل کې وجنګېږو او له انګلستان نه یې وغوښته چې د سمرقند او د بخارا که زه غلطه نه یم د سمرقند او د بخارا لپاره له روسیې سره وجنګېږي. مګر برطانیې دا طرحه ځکه ورته رد کړه چې که روسیه هر څومره هم ضعیفه سي تر دې حده ضعیفه نه ده چې د افغانستان پر وړاندې ماتې ومني یا شاتل وکړي. د دې پر غبرګون کې امیر هم د لویډین کومه طرحه کومه متن او متن یې چې د معاهدې لپاره راوړی او هغه یې بېرته ورته رد کړه. د دې متن محتوا داسې وه چې افغانستان بهرنۍ چارې باید د انګلیس تر نظارت لاندې ترسره سي، د انګلیس استازي باید په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې وګمارل سي تر څو د افغانستان په اداري او نظامي تشکیلاتو کې صلاح ورکړي یا په بله ژبه مداخله وکړی سي، او دولت باید خپل هر راز اړیکې د ډیورنډ پر کرښه پرتو سیمو سره ختمې کړي. نو امیر حبیب الله خان وغوښتل چې د خپل پلار د وخت معاهده تجدید او بیرته تایید کړي. په د دې معاهدې د امیر عبدالرحمن خان د معاهدې محتوا د خپل عبدالرحمن خان له قوله داسې وه چې د افغانستان په بهرنیو اړیکو کې به د هند څخه مصلحت اخیستل کیږي، مګر په داخلیو چارو کې به د برطانیې هیڅ نوع مداخله نه منل کیږي. د ایران او د ایران سره سره په بهرني سیاست کې یو بل مهمه موضوع د انګلیس او د روس د 1901 کال تړون و. په دې کلونو کې آلمان، اتریش او ترکیه دوی درې مملکتونو په منځنی ختیځ کې خپل د نفوذ ساحه معلوم کړي وي، نفوذ ډېر زیات و. د دې په اساس باندې انګلیس او روس غوښته چې د ایران، افغانستان او تبت کې خپل د نفوذ ساحو په حق لپاره پریکړه وکړي، چیرته چې انګلستان خپل نفوذ په افغانستان کې په روسیې باندې په دا رقم ومنلو چې روسیه باید هر راز سیاسي اړیکې له افغانستان سره د انګلستان له لارې ټینګې کړي، مګر په غیر سیاسي اړیکو کې کولای شي له محلي مامورینو سره اړیکه ونیسي. دا مقاوله د امیر لخوا رد شوه. یو غبرګون د امیر لخوا و چې هغه داسې فکر کاوه چې د افغانستان سیاسي استقلال ته پکې ګواښ احساس کیږي او هیواد غوښته چې د برطانیې له نظارت نه خوندي کړي. له بلې خوا نه آلمان ته هم دغه حالت یو غیر مستقیم سیګنال ورکړ، یعنی دغه مملکتونه روس او انګلیس غواړي چې آلمان کنټین کړي. او کایزر ویلم په خپل یوې وینا کې د دې معاهدې اصلي هدف د آلمان محاصره وبلله. اوس موږ به راسو د لومړۍ نړیوالې جګړې برخې ته. دې جګړې کې دواړو ښکېل خواوو چې یو طرف ته اتریش، آلمان او وروسته بیا ترکیه او بل طرف ته انګلیس، فرانسه او روسیا من حیث متفقین و د افغانستان رول، د افغانستان سیاست او استقلال ته د رسیدو کړنلارې باندې موږ وغږېږو. کله چې افغانستان ته د نړیوالې جګړې خبر راورسید، امیر حبیب الله خان
بی درنګ خپل مطلق بی طرفی اختیار کړل. د دې په بدل کې انګلستان ورسره یو راز دی یو لړ امتیازات واده وکړه، مننه یې ترې وکړه، مګر دا حالت تر هغې پورې دوام درلوده تر څو چې عثماني ترکیې د آلمان او د اتریش په ملاتړ جګړې کې برخه واخیسته. په د عثماني ترکیې راتګ په افغانستان کې او په ټوله په نړۍ کې سیاست ته تغییر ورکړ. دلته و چې په افغانستان کې مشروطه جنبش او د ځوان افغان بهیر چې د عثماني ترک جوان له یو بهیر نه الهام اخیستی و، له عثماني ترکیې څخه یې خپل ملاتړ اعلان کړ. محمود طرزي چې هغه وخت د امیر ارشد سلاکار و، په عین حال کې د سراج الاخبار د جریدې مسؤول و، سره د امان الله خان، عنایت الله خان او د هغوی کاکان نصر الله خان د دې بهیر غړیتوب درلود. دوی د انګلیس او روس پر ضد شعارونه وکارول. بل خواته د انګلیس او روس پر ضد شعارونه وکارول، د سراج الاخبار له لارې، د تحریر له لارې، د افغان ناشنالیزم، د افغانستان د استقلال موضوع ټول افغانانو ته رسوله. او له بلې خوانه ترکیې د پان اسلامیزم یا د مسلمانانو د یووالي یا د اسلامي سیاسي اتحاد ایدئولوژي په ټول اسلامي نړۍ کې غوښتله خپره کړي، ځکه چې عثماني ترکیې په هغه وخت کې خپل سیاسي اقتدار درلوده او په عین حالت کې یې هم په افغانستان کې، هم په هندوستان کې او نور اسلامي نړۍ کې د پان اسلامیزم تبلیغ شروع کړ. امیر په یو حساب باندې د جنبش مشروطه او د ځوان افغان بهیر سره د ضد انګلیس یو حزب و چې د دوی غړي اکثرا یو په بل کې مشترکه و، د ده په ده سره مخالفت کول، او د مخالفت یو دلیل یې د دوه مقتدرو امپایر ترمنځ د افغانستان جغرافیایی موقعیت و. مخکې د پان اسلامیزم په هکله وغږېدو، پان اسلامیزم د ترکیې له طرف نه تبلیغ سو او خپور سو. وروسته هندوستان کې هم د خلافت موومنت د نوم تر لاندې ضد د انګلیس حرکتونه پیل سو، د عثماني ترکیې د ملاتړ په حساب باندې. د دې موومنت نه، د دې تحریک نه مهاتما ګاندي هم ملاتړ وکړ، او علت یې د هندو او د مسلمان د یووالي و، د انډین ناشنالیزم، د هندي ناشنالیزم ناره هغوی د خلافت موومنت تر شا غوښته چې پورته کړي. خلاصه دا چې افغانانو له طرفه د ملاتړ او د استقبال په پایله کې ترکیه او آلمان یو هیئت افغانستان ته ولیږه. دا هیئت د نیدرمایر فون هیټک په نوم باندې هیئت غوښته چې په نړیوالې جګړه کې له آلمان او ترکیې سره د ضرورت پر وخت باندې د انګلیس او د روسیې په مقابل کې د افغانستان ملاتړ ترلاسه کړي، تر څو د افغانستان له خاورې لوغو سره جګړه روانه شي. د هیئت سره یو شمیر هندي سیاسي رهبران هم یو ځای شول، یو یې د دول شمول نه یو مهاراجا مهندر پرتاب او بل مولانا برکت الله و. لکه مخکې چې ما وویلي، د استعماري ځواکونو پر خلاف یو پاڅون لپاره یې د نړۍ پر مسلمانانو د سیاسي اتحاد غږ کړی و. د نیدرمایر له راتګ سره هم په افغانستان کې هم پان اسلامیزم او افغاني ناشنالیزم تقویت پیدا کړ، او بر علاوه د دې د ضد د انګلیس احساسات د افغانستان ترمنځ زیات شو. دلته جنبش مشروطه، لکه مخکې مې وویل، جنبش مشروطه او سراج الاخبار د امیر د محمود طرزي په سرپرستۍ باندې د خپل د تحریر له لارې د افغانستان ناشنالیزم او د افغانستان د استقلال موضوع افغانانو ته ورسېد. مګر دا د ټول حالت کې امیر حبیب الله خان تر اخره هدا خپل محافظه کاری وکړه، چې د هیئت سره یې هیڅ راز اطمینانی تړون لاسلیک نکړ، او اتل یې په دې لړ کې انګلیس ته دا ډاډ ورکاو چې هیڅ کله به خپل بې طرفي
لاس نخلی او همیشه به دو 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 بیطرف خپل بیطرفی تینگ ساتی. ظاهران امدغه حیات راغلی و ده حیات که ملاس تراوڑه نه درلوده. مگر ده هند پر کرخه پرتوسی مو که یو روانی و تبلیغاتی جگره پیل کرده. ده په عین حالت کې برتانیوي هند ته داسې یو تشویش ورکړ چې هو په افغانستان کې د ازادي خواهۍ یو احساس راځوندی سوی یو ناره پورته سوې ده. دلته د دلته کله چې امیر حبیب الله خان ته د امتیازاتو وعده ورکړل سوې وه په 1919 کال کې د پیس Paris Peace Conference د سولې یو کانفرنس په دایر کې ده. په هغه کې امیر حبیب الله خان د امتیاز په بدل کې غوښته چې په دې سولې کانفرنس کې ګډون وکړي او د ګډون موخه یې هم دا وه چې د افغانستان د خپلواکۍ ځمکني په بهرني سیاست کې او په کورنیو چارو کې خپلواکۍ مطرح کړي خلکو ته په کانفرنس کې مطرح کړي. او مگر دا کانفرنس د انګلستان له خوا نه دغه ګډون د انګلستان له خوا نه رد شو او دلیل یې دا ویل چې دا کانفرنس مازې هغو هېوادونو ته ده څوک چې په جګړو کې ښکېل وه. هغه لږ برځای که خبرې مو مګر مخکې له دې چې دا ځواب امیر ته ورسېږي حبیب الله خان د یوې دسیسې په نتیجې کې په قتل ورسېده د تفصیل ته به موږ نه ځو. دې جریان کې چې نړیواله جګړه د انګلیس فرانسې امریکا او د نورو متحدینو په بریالیتوب او د آلمان اتریش ترکیې په ناکامۍ پای ته رسېدلې وه د نړۍ ټول سرنوشت یې بدل کړ. مثلا تزاري روسیه چې مخکې له انقلاب نه د استعماري هویت له آدرس نه په منځني ختیځ کې خپل د نفوذ خپرولو کار کولو نن یې د استعمار پر ضد غږ پورته کړی و. او په افغانستان کې هم داسې د ازادي خواهانو تحریک و هندیانو عثماني ترکو دوی د انګلیس په ضد مبارزه او تبلیغ شروع کړی و. په دې هلو ځلو کې د دې هلو ځلو په نتیجه کې افغانستان چې تل به د انزوا په حالت کې و نن د سیاسي مبارزو په مرکز باندې بدل سوی و. بلې خواته اروپا کې آلمان او اتریش دواړه د فعاله سیاست له صحنې نه لرې سوي و. آلمان د تریټي آف ورسلز په د پریکړې په نتیجه کې او له بلې خوا نه د ناکامۍ په وضعیت کې پاتې و او د نړۍ په سیاست کې هیڅ راز مهم نقش نه درلود. دلته امیر حبیب الله خان د مړینې په پایله کې کله چې امان الله خان واک ته ورسید په عین حال کې د افغانستان استقلال اعلان کړ، هم ځمکنی هم په داخلي او خارجي سیاست او اړیکو کې، او د افغاني ناشنالیزم په کارولو سره یې د انګلیس پر ضد یو تبلیغاتي جګړه پیل کړه تر دې حده پورې چې د کرښې سره پرتو سیمو کې خلکو خپل مالیا او زکات افغانو سرتیرو ته ورکاو. په پېښور کې د مسجد په خطبو کې د امان الله خان نه ملاتړ کېده. دغه د کورني ملاتړ سره سره د کورنۍ ملاتړ سره سره بهرنۍ ملاتړ هم افغان یو یې مخکې مې چې وویل د شوروي د انقلاب وروسته د خپل 1909 کال کې د نړیوالې جګړې نه بهر سو او د کمیونیزم ایدیالوژي له خپلولو سره یې د آلمان سره یو معاهده امضا کړه چې په د هغه په نتیجه کې یې اوکراین، فنلاند او جورجیا دا درې مملکتونو ته استقلال استقلال ورکړ. د استعمار منطق نه یې ډډه وکړه، لاس یې واخیست. بلې خواته امریکا چې تر مخکې د مونرو ډاکټرین په اساس باندې نه غوښته اروپایي هیوادونو په چارو کې په مستعمرو کې په هیڅو کې مداخله وکړي، هغه هم د یو مقتدره دولت په حیث نړیوال سیاست ته راودانګل او د ملتونو د سرنوشت د تعین په بیانیه کې وډرو ویلسن غیر مستقیم د شاه امان الله خان او د نورو ازادي خواهانو ازادي طلبو هیوادونو ملاتړ یې وکړ. بل آخري نقطه دا ده چې د هند خلافت موومنت او د ګاندي د ساتیاګراه موومنت د رولټ اکټ په مقابل کې هم انګریز
تر فشار لاندې راوستلو دغه داخلي فشارونه خارجي فشارونه د ځینو هیوادونو ملاتړونه پان اسلامیزم دا ټول یو ځای دغه عوامل وته د افغانستان په ګټه او په پایله کې د افغانستان په خپل د خپلواکۍ په لاسته راوړنه کې تمام سو دا چې خپلواکۍ څنګه لاسته راوړل سو د ډیورن کرخه څنګه فرضي کرخه څنګه نهایي سو راول پنده مایده سو دا ټول به وروسته ویناوال تاسو ته وایي مننه ډیره زیاته مننه اغلا تر دې البته د وخت کې زما شدت به په خیز کې چې ویناوال ډیر دي او مجبورې کې وخت محدود سر ډیره زیاته مننه اوس د استعمار او خپلواکۍ ترنوال خاغلی پروفیسور زمان ستانیزی ته بلنه ورکوم چې تاسو ته خپل وړاندې کړي د سیاسي او تاریخي څېړونکو ته مهرباني مایک مو آن کړئ ستانیزی ډیر خوشاله یم چې د دوستانو منځ کې او دا فرصت مساعد سو چې د افغانستان د تاریخ د سیاست د تحلیل په برخه کې زه هم ستاسو په حضور کې هستم یم او د کانفرنس له منتظمین مننه کوم چې ما ته دا برخه راکړه د ما د خبر عنوان استعمار او ازادي ده چې هر چا ته مهرباني کړئ او هغوی لیکلی ده نو زه فقط غواړم خپلې خبرې محدودې دغه ته وساتم دلته چې موږ بحث د ازادي کو مقصد د ازادي د شخص نه ده سیاسي ازادي ده سیاسي ازادي دی او د دنیا په سیاست په چوکاټ کې د مملکت هویت تعریفوي چې هغه ازادي باید څلور شرط ولري چې هر مملکت په دنیا کې آزاد ګڼل کیږي باید یو پیژندل شوی قلمرو ولري خاورې په یو نامه و پیژندل سي یو ملت یا ولس ولري چې دغه ولس ځان دغه خاورې ته مرتبط او منسوب وګڼي چې د موږ په مورد کې افغانستان یو قلمرو درلود یو خاورې درلود لري او یو ولس دی یو د خلک دي چې هغه ځانونه افغانان ګڼي د دریم شرط د ازادي دار چې یو هیواد باید یو حکومت ولري چې هغه حکومت د دوی نمائندګي وکړي سي نمائندګي معنا دار چې خلکو هغه منلې که دا حکومت ارسي که د انتخاباتو لارې کارت چې هغه مهم نه ده منتها چې خلکو هغه منلې یعنی هغه ته مشروعیت ورکوي او څلورم شرط دار چې دغه مملکت باید دیو چالخ دیو بل مملکت خوان قلن دی یو یا چو مملکت تول خوان پر اسمت رو پیشندل سی نو که یو مملکت چلور شرط و لری چه یعنی پیشندل شوی قلم رو لری یو ولس و لری ده خپل زان منل شوی مشروع حکمت و لری او دی نور مملکت تول خوان پیشندل شوی دیت موگه آزاد حکمت وی یعنی دولت وی یعنی دا دولت آزادی لری دوم اصطلاح د استعمار ده د استعمار اصطلاح که د انګلیسی معادل کلونیالیزم نه واخلو کالونی د په یو ځای کې په یو منطقه کې د یو تعداد خلکو موجودیت ته وایي و حتی حیوانات و حشرات ته هم استعمالیږي کالونی کالونایز دغه عمل ته وایي لدین داسې برداشت کېږي چې یو منطقه ده چې هغه په چا پورې اړه نه لري ځنګل ده یا دشت ده د هر ځای چې ده یو خلک ورځي یو تعداد هغه ته تمدني شکل ورکوي یو کالونایز کې د هغې اصطلاح په مراتب بهتره ده چې استعمار له اعمار نه اخیستل سوی ده اعمار یعنی جوړول یعنی یو منطقه یا د یو جای عادی حالت ته بهبود ورکول دي یعنی هغه کې د یو څه شي جوړول دي که دا جوړول فرض که د حکومت یې که د اقتصادي یې که زراعتي یې که نورې نو وخت چې د افغانستان په مورد کې د ازادي او د استعمار خبرې کوو دغه تعریف باید په نظر کې ولرو
د اروپای استعمار سلطت په دنیا کې البته ټول دوستان ته معلومه ده تر دې حد ورسېده چې د ځمکې په مخ غیر یعنی اروپایانو په غیر اروپایانو باندې داسې خپله سلطه ټیټه کړله چې ډېر کم هیوادونه پات شول چې هغه د ځان آزاد وګڼي په هغه تعریف چې ما مخکې وکړ. دلته تنها څلور حکومت پاتې وو په آسیا کې چې عثماني ترکیه وه، صفوي قاجاري فارس و او افغانستان و او هند و مغولی هند یا بقایا قلنده مغولی هند و دغو چلور حکومتو تر دیر حد کوشش و که چه مقاومتو که اقلا خپل آزادی و ساد. البته ده هند ایساب خو معلوم در طولو تا چه هندو نسو کرده چه در مقاومتو که خپل آزادی و سادی پا شکل دیوی رسمی مستمری نه حتی لغ زیاتر سی پر شکل دیو قلم رو دی برطانیه محسوب سو او دغ قلم رو در رسمی نوم دی برطانیه که The British Empire and India داستر یو سول او دغ عنوان دی هند پر رسمی عنوان دی ملکه ویکتوریا پر عنوان که در شامل سو یعنی خلاصه داد چه هند مستعمره است رسمی یعنی دیگل خاطر بود چه دی انگلستان ملکه باید دل تخپل نایب را لگله نایب وایس روی در روی معنی پادشاه پا لاتینی که وایس روی یعنی دی پادشاه نماینده پس هند پادشاهی ندرلود قلم رو رسمن جز دی انگلستان دی برطانیه دی امپراتوری سو طبعا وقت چه پادشاهی په انگلستان که او رعیت یعنی ده هند ولسونه خلق رسمن رعیت ده ملکه ده برطانیه سو او په دغه شکل باندیو پیزنده سو یعنی کاملا هند آزادی للا سوار کرد. پادشاه در نور دره مملکتون سیغه تما اشاره کرده در دره مملکتو خپل آزادی تر آخرین حد پوری و ساتله اما داست آزادی البته پیو دیر گران قیمت دوی تا تمام سوه یعنی دوی تا توانون و خساره داست پا دیر شکل ورسیده سه پا تر ده مثال عثمانی ترکیه تقریبا تر آخرین لحظه ده استعمار چه ده اول جنگ دوران سی تقریبا 50% که خپل قلم روی کاملا لاسه ورک چه بالقانات که و شمالی افریقا که و منځنۍ ختیځ که و یعنی ډیر زیات توانی افریقه بل توان چې عثماني ترکیه ورکړ دا و چې د عدلي قوانینو په تحکیم کې د اروپایانو شرایط ومنل چې حتی اروپایان یا غیر مسلمانان حتی د عثماني ترکیه په داخل قلمرو کې هم د عثماني ترکیه د قوانینو تابعیت تا مجبور نکرایسی یعنی داد دوی قلم رو بندی پر حقوقی نظر دام یو بل تاوان داد ترکیه عثمانی تاوان ایران قلم رو نظر البته کمتر تاوان ورکر چه زین خور روسان و غوونی ولی اما پا زمین که ایران نور آزاد یعنی لاسه ورکر مثلا ایران پا د ګلستان ترکمنچای په ماهدو کې خاور الله سوار کله لغه ورسته بیا د آلمان په شکل باندې نه وازه چې دات اشغال سو بلکې په دوو برخو وشل سو آلمان شرقي او غربي وو وسنه ایران په شمال او جنوب تقسیم سو چې شمالي برخه روسانو ونیوله جنوبي برخه انګلیسانو ونیوله منابع ده نفت داشتن طول اوگوی ترده هده ورسیدل چه حتی پا ایران پا داخلی قلم رو که روسانو پا دوم جنگ پا وقت که دو یا دره مستقل جمهوریتون تأسیس کرده فکر کنم گیلان و آذربایجان و نمونه درلوده کردستانو یعنی قلم رو هم متأثر سو خاوره همه زیر واقسته چه مهم لدین دا چه دی ایران پادشاه رضا خان مخلوص و
او تبعید ته مجبور سو او افریقا ته ولېږل سو. اوس که هغه درې شرطه چې مخکې موږ اشاره ورته وکړه، او بخیه څلور شرط د ازادي که هغه ته نظر وکړو، ایران تقریبا دیپلوماسي نظر ډېره زیاته ازادي له لاسه ورکړه. د هغو په مقایسه که موږ اوس افغانستان وګورو، افغانستان که ترکیه 15 یا سلو که خواهر لاسه ورکه، افغانستان کمتر لاسه ورکه، تقریبا 15 سلو که کم و زیاد خواهر لاسه ورکه. اما غیر لدینه یو شای چه افغانستان لاسه ورکه اغا داو چه پو سیاسی پیمان که د دو قدرتو ترمنز و د روسیه امپریالیستی یا استعماری روسیه او استعماری برطانیه ترمنز، افغانستان خوب یا راضی سو یا مجبور کسو چه پرته د انگلیسان و انگریزان و لخوخیل او مشورین لروسان سره باید یعنی د روسیه سفارت پا کابل که پرینیم. خو د رقابت یو یعنی عمده ترین ټکی او اصلی ترین دلیل چې برتانیا افغانستان غوښتي چې دغه شرط مجبور کړي دا و چې له روسانو سره معاهده مکوي، روسانو ته سفارت مه ورکوي، نور مسله مطرح نه وه. یعنی که موږ د افغانستان ټول خارجي سیاست په نظر کې ونیسو، د افغانستان په خارجي سیاست باندې انګلیسانو غرض نه درلود، گرچه په شرایطو که لیکل سوی و چه افغانستان باید خپل خارجی سیاست دی برطانیا له خارجی سیاست سره موافق وساتي، اما هدف تنها روسیه و نه نور مملکتونه. ځکه لکه مخکې چې اشاره ورته وسوله، د آلمان سفیر افغانستان ته راته، د ترکیه راته، د هند نمایندګان راتلل، بنان انګلستانو یا برطانیا د افغانستان په خارجي سیاست باندې هغه څه کوم د دوی په توامیت کې لیکل سوي و یوازې یوازې هدف قو چې د روسانو سفارت باید په کابل کې نه وي، د روسانو نماینده په کابل کې نه وي. اوس نو که هغه اولین تعریف ته د ازادي توجه وکړو، او دغه شرایط چې دلته په دغه درې مملکتو کې قلن که هند هم پکې شامل کړو، که دې ته توجه وکړو، افغانستان ازادي له لاسه نه وه ورکوي. دا چې اکبرزی خور مخکې اشاره ورته وکړله، دغه ټول ډیپلوماتیک فعالیتونه چې کېدل د افغانانو د افغانستان د حکومت د هند برطانوي هند ترمنځ، دغه ټول دلالت په دې کوي چې افغانستان یو مستقل آزاد مملکت و، ځانته یې پالیسي درلود، له انګلیسانو سره هم مخالفت درلود، موافقت درلود، هر شی چې و. یعنی افغانستان مستعمره نسو، ترکیه مستعمره نسو، ایران مستعمره نسو، اما هند مستعمره سو. اوس که فرض کړه تاسو لاړ سئ ترکیه ته، له ترکانو پوښتنې وکړئ چې تاسې ازادي ورځ څه وخت ده، یا تاسې ازادي څه وخت تجلیلوئ؟ د ترکیې په قوانینو رسومو سیاسي رسومو کې داسې شی نشته. ترکیه خپله ازادي نه تجلیلوي د دې په خاطر چې دا ادعا لري چې موږ همیشه آزاد و. ایران ته راسئ، په ایران کې تحصیلانیانو نه پوښتنه وکړئ یا د دوی سیاسي تقویم ته وګورئ، د ایران په سیاسي تقویم کې هیڅ داسې ورځ نشته، باوجود چې موږ مخکې اشاره ورته وکړه چې حتی خپل پادشاه یې هم له لاسه ورکړ، اما هغوی د هغه ورځ نه لري، د ازادي ورځ نه لري، د ازادي د تجلیل ورځ نه لري. په دې چې د ازادي د تجلیل ورځ دلالت په دې کوي چې دغه مملکت، مثلا که هند ته موږ لاړ شو، هند د ازادي ورځ لري د دې په خاطر چې پلغې ورځ نه دوی خپل پادشاه یا رئیس جمهور تعیین او نور مثالونه ضرورت تشریح ته نشته. اوس که چیرې موږ په دې څلور مملکتو په منځ کې افغانستان هم مقایسه کوو، آیا د افغانستان حالت ترکیه او ایران ته ورته ده او که هند ته؟ زما په آن باندې د افغانستان حالت
ترکیه او ایران ته ورته ده هغوی خپل ازادي ورځې لکه خپل انګلستان چې د ازادي ورځ نه لري د دې په خاطر چې یو تعداد مملکتونه په دنیا کې سته د ازادي ورځ نه لري په دې تعداد دې کې چې دوی همیشه آزاد بود افغانستان هم همیشه آزاد بود دا چې فرض که د ګندمک و دیورند د مایدو کې افغانستان یو تعداد قراردادو و تعهدات ته مجبور سو دا همیشه کېږي او اکثرا په انصافی نه ای په خصوص د مملکتو ترمنځ باندې تفاوت د قوا موجود دی پس افغانستان د انګلیسانو هم پیمان است اما هغه رقم چې اوس فرض که امریکا ډېر مملکتونه خپل هم پیمانه کوي تعهدات کوي په مقابل کې یې پیسې او څه شي ورکوي افغانستان هم همدغه شی ومن چې په مقابل د یو تعداد مستمری معاشونو دا خبرو په مقابل کې افغانستان له روسیې سره د سفارت دیپلماتیک روابط ونه لري نو دا د افغانستان په عدم ازادي باندې دلالت نه کوي نو د ما ادعا داره چې اوس که له دې نظر ورته وګورو د استعمال نظر ورته وګورو په اسنادو شواهدو کې وګورو په ټوله دنیا کې چې تاسې وګورئ هغه شی چې په 1919 کال کې او سل یو کال مخکې واقع سو دا و چې افغانستان غوښتل چې خپل خارجي سیاست د انګریزانو له شرط نه پرته په خپله خوښه باندې تعیین کړي نتیجه یې څه وه نتیجه هم دغه وه چې اولین کار چې وسو اولین مملکت چې افغانستان یې په رسمیت وپیژنده د افغانستان حاکمیت یې په خارجي سیاست په رسمیت وپیژند هغه د روسیې حکومت شوروي و اولین حکومت چې و او سفارت ته اجازه ورکړه اوس راسو هغه وقایعو ته چې تاریخ له مخې کېږي هغه دا ده پروفیسور صاحب وبخښه چې مداخله کوم ستاسو وخت هم خلاصه بکم دریم جنگ د افغان و انګلیس کې هم چې وګورو بیا هم یو مقایسه کړي ایران سره وکړو په ایران کې چې جنګونه کېده روسي عسکر برتانوي عسکر د ایران په داخل قلمرو کې دریم جنگ د افغان و انګلیس کې د انګلیسانو یو عسکر هم د افغانستان قلمرو کې نه و ټول جنګونه خارج د افغانستان له رسمي قلمرو نه و هغه خاوره چې افغانانو نظر معاهده د ګندمک ته د لاسه ورکړې اقلا په یو له محدودیتو سره هغه خاورې ټولې آزاد شولې په درېیم جنګ د افغان و انګلیس کې په ټول قلمرو د پښتنو کې غیر له یو مستحکمې کلا چې د فورت سندمان په نامه یادیږي په بلوچستان کې ده چې یو تعداد محدود عسکر انګلیسي عسکر قلابند شوي وو یو انګریز پښه په دې خاوره کې نه و پاتې یعنې ټوله خاوره آزاده سوې وه اوس نظر هغه اشتباهات چې ما په باره کې زیات لیکلي دي نظر هغه اشتباهات چې وسوله دغه ټوله خاوره چې آزاده سوې وه چې یعنې افغانستان بېرته ټول هغه قلمرو چې د ګندمک له مایدې مخکې و چې باید دا جز د افغانستان سوې وای دغه کار ونه سو په دې چې په ډیپلوماسي ساحه کې څه اشتباهات وسو او انګریزانو هغه شی چې د جنګ په میدان کې بایللي وو د ډیپلوماسي په میدان کې بېرته لاسته راوړل یعنی مخکې له جنګه او وروسته له جنګه د افغانستان په قلمرو کې یو انچ تفاوت رانغی یعنی د افغانستان د خلکو په وفاداري کې د خپل حکومت په مقابل کې هیڅ تفاوت رانغی یوازینی محاصل د دې جنگ که موږ وګڼو چې په اصطلاح د انګلیسي visible reality ورته وایو هغه د روسیې د سفارت موجودیت په افغانستان کې په هر صورت باندې امیر امان الله خان د هغه دیپلوماتیک شکست له مخې د ما په نظر باندې دغه اشتباه څه وه د هغه اشتباه د رفع له خاطره له سیاسي شعار نه کار واخیسته نو په هغه باندې د ته باید یو کم چې د ګندمک مایده په شپږم د جوزا امضا سوې وه په شپږم د جوزا وانه فتح سوله یعنی په دقیقا څلوېښت کاله کې افغانستان د روسیې سره رابط نه درلود له هغه وروسته افغانستان نه تنها په داخل د قلمرو کې بلکې خارج د قلمرو کې یعنی پښتونستان و بلوچستان په برخو کې هم آزاد و منتها هغه اشتباه چې په راولپندي کې وسوله
او بیرته په کابل کې بیا تکرار سواله چې په غبان مور د سهی د امیر صاحب کې خودل شو هغه باعث د دې سو چې هغه ټول شیان چې هغه خاوره چې آزاد سوې وې هغه بیرته د انګلستان په اختیار کې پاتې سي. نو د ما خلاصه د مطلب همدغه ده چې افغانستان همیشه آزاد و او همیشه آزاد دی. بعضی خلک له دین یو اشتباهی عقد تعبیر کوي. په افغانستان کې یو تعداد خلک چې هغه تازه منکران وایي چې افغانستان نسته، افغانستان آزادي نه درلوده، موږ افغانان نه یو، دا مسایل چې هغه ټولو تمام دا یوه ډله خلک دي. یو تعداد خلک وایي چې افغانستان پخوا آزاد نه و، امیر امان الله خان آزاد کړ. درېمه ډله چې هغه کې زه هم شامل یم، زه دا بیا وایم چې نه، افغانستان پخوا هم آزادي درلوده، اوس هم آزادي درلوده. د افغانستان آزادي هیڅ نه ده متاثره سوې په استثنا د دې چې له یو سیاسي پیمان نه چې متحد و له انګلستانو سره، له هغه نه چې یعنې مساویانه نه و، عادلانه نه و، منصفانه نه و، له هغه نه ځان آزاد کړ، لغه پیمان نه دا چې مملکت آزادي واخیستله. د افغانستان د استقلال، د استرداد، د آزادي و د دې عبارتونه د ما په نظر باندې یو تناقض ایجادوي چې دلالت په دې کوي چې که هغه آزادي غونډې بکم که موږ د افغانستان د آزادۍ دلو تاریخ تعیین کړو، دلالت په دې کوي چې مخکې له هغه افغانستان آزاد نه و، چې دا د ما نظر نه ده. تیر از زیاده مانه پروفیسور صاحب اوس کابل کې د همفکره ملګرو د مرکز مشر او د صدرانو د قوم مشر ښاغلي ډاکټر شیرباز صدران ته بلنه ورکوو چې د خپلواکۍ پر ارزښت او په دې لاره کې د افغانانو پر سرښندنو وینا وکړي. تشکر د کنفرانس درنو برخوالو او لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. ډیر خوشحاله یم چې په نننۍ کنفرانس کې برخه لرم او د کنفرانس د جوړونکو نه هم ډیره زیاته مننه چې ماته یې بلنه راکړې ده په نننۍ کنفرانس کې. زما د کنفرانس نننۍ موضوع د خپلواکۍ ارزښت او په دې لاره کې د افغانانو سرښندنې. اول غواړم چې د آزادۍ یا د خپلواکۍ په ارتباط باندې یو څه ووایم. آزادۍ د خدای جل جلاله لخوا یوه تحفه ده او هر انسان او د هر انسان طبیعي حق دی چې آزاد ژوند وکړي. د تاریخ او فلسفې یو فیلسوف هیګل وایي چې آزادۍ یا خپلواکۍ د ژوند جوهر دی. دا چې آزاد فکر وکړي، آزادانه ژوند وکړي او آزاد د هغو پرېکړو اجرا کول دي، آزادي د هغو پرېکړو اجرا کول دي چې یو شخص او یا ټولنه یې لري. افغان ولس د مبارزې ډیر وخت تاریخ لري. د افغانانو په خاوره ډیر ځله تیری او تجاوز شوی دی، ولې هر ځل یې د افغانانو په وړاندې ماتې خوړلې او ډیرو ککرۍ په دې وطن کې مات شوي دي او په بې شرمۍ سره له دې وطن څخه وتلي دي. بله خبره دا ده چې هیڅ ښکیلاګر د بل له ماتې عبرت او پند نه دی اخیستی. حتی انګریزانو د خپلې اولې ماتې، د اولې جګړې د ماتې او د دوهمې جګړې د ماتې څخه پند او عبرت وانخیست او د درېیم ځل دپاره یې د افغانستان په حریم باندې تیری وکړ. زه ډیر اوږده تاریخ ته نه ځم ځکه دومره کافي وخت به نه لرو. د میرویس خان هوتک چې د 1400 درې او یعنې بیا تر 1400
ولس او پندلس وری اجی مرز خان چه ده پاسیان و زور زیاده تیره و تجاوز پا غانان و باندولی دلو نوی ده مبارزه لارخ پلکره کله چه پا افغان خوره که ده ایرانی حاکم گرگین سخت ظلمونه او تیری ولی دل نو پا حق صورت که ده پریکره و پلک چه باید ده ظلم ناروا جبر او تیری مخوانیسی ده ده صفوی دولت سره ځان نږدې کړ تر څو د ګرګین او د نورو د پارس حاکمانو د ظلم مخه ونیوله شي او هلته یې د صفوي شاهانو په اجازه سره د حج د تلو اراده وکړه او وغوښتل چې بیت الله شریف ته لاړ شي مکې ته لاړ او په مکه کې د مکې یا د سعودي عربستان د مفتیانو فتوا واخیسته دا په دې معنا وه چې دوی فتوا ورکړه چې دومره ظلم ناروا چې د افغانانو سره کېږي او افغانان حق لري چې د دوی په مقابل کې جهاد وکړي او د هغه نه وروسته بیا افغانستان ته راستون شو او په افغانستان کې خپل ولسی حرکت پیل کړل او د خلکو سره د ولسونو سره د قومونو سره یې ګډې ناستې ولاړ ولرلې او بالاخره ورو ورو یې د افغانانو مشرانو ته د دغه قناعت ورکړ چې موږ باید د خپلې خاورې د خپل وطن نه پردي وشړو. همدغه وه چې دوی ميرويس خان د بلوچستان په ساحه کې یو مشکل ایجاد کړو یا په خپله ایجاد شو یا د دوی لاس و پکې د دغه مشکل په نتیجه کې د ګرګین ډېر لښکرې یا د ایران د صفویانو ډېر لښکرې بلوچستان ته لاړې او دلته افغانانو موقع پیدا کړه چې د ایرانیانو د حاکمیت په وړاندې ودرېږي او پاڅون وکړي. دا په 1909 کال کې د ګرګین په لښکرو باندې سخت حمله پیل شوه. ميرويس خان دا مسله تنظیم کړې وه او د ګرګین په لښکر باندې د ګرګین په لښکر باندې ځای په ځای حملې پیل شوې او ولسونه راجه شو. بالاخره ګرګین ته یې ډېر مناسب درس ورکړو او د هغه نه وروسته د خپلو د افغانستان د ازادۍ او د خپلواکۍ یو بنسټ کېښودل. ميرويس خان په 1909 کال کې د هوتکي دولت بنسټ په کندهار کې کېښودل او له هغه نه وروسته بیا زه د خپلو قومونو سره د خپلو ولسونو سره ډېر منظم ناستې ولاړې لرلې او د ده اساسي اتکا هم په ولسونو باندې وه او ټولې مسایل د ولسونو سره شریکول ولس نیکې مشورې اخیستلې او یو وخت یې ډېره تاریخي بیانیه ورکړه او په اصطلاح په هغه کې ډېر قوي مسایلو ته اشاره وکړه. هغه ولس ته وایي ملت ته خطاب کوي ورته وایي زه ستاسو پاچا امیر او سلطان نه یم، زه ستاسو خدمتګار یم، غواړم زه ستاسو خدمت وکړم، زما همدا لقب بس دی چې ستاسو مشر یم، زه نه غواړم چې زما ولس د بل چا غلام وي، ستاسو خپلواکي ساتم. د ميرويس نیکه زوی شاه محمود چې هغه ښه ډېرې ښې کارنامې لري او تاسو د مشرانو ټول په دې نه پوهېږي، خصوصا هغه کسان چې د تاریخ او تاریخ سره مینه لري، حاجي ميرويس خان
خپل ورسته کې وکړه او هغه ډیر مدبر او خیال او ځیرک سړی و. د دښمنانو په نیت اراده او د خپلواکۍ په ارزښت باندې ښه پوهېده. نن هغه پرچم زموږ د هېواد په وړاندې تنقیه کوي چې یو وخت کې صفوي شاه حسین خپل شهید تاج په لرزیدلو لاسو د شاه محمود هوتک په سر کېښود. نه پوهېږم چې نن هغه شزلمي چیرته وي. د معاصر افغانستان بنسټ ایښودونکی د احمدشاه بابا دور ته چې په 1948 کال کې د کندهار ښار کې د یوې سترې قومي او ولسي غونډې په نتیجه کې چې د ساده شاه مرنګ یو پکې سری د غنم وږی د ده په سر کې وټنبله او دی یو مناسب سړی ولیدلو چې د افغانستان حکومت وکړي. په دغه ستره قومي غونډه کې چې د ټولو قومونو ډېر غټ مشران راټول شوي وو او هلته داسې معلومېدل چې شاید د قومي مشران یو تر بله په حاکمیت باندې سره جوړ نه شي، پاچاهي سره جوړ نه شي. ولې دې سړي چې کله دا کار وکړلو ټولو قومونو مشرانو په دې یو اتفاق سره وویل همدغه احمدشاه بابا احمدشاه چې یو باتور او مېړنی شخصیت و دی په پاچاهي باندې ومنلو. او د دنه وروسته واقعا احمدشاه بابا د معاصر افغانستان بنسټ ایښودونکی دی او پراخه یوه ستره امپراتوري د افغانانو یوه ستره امپراتوري جوړه کړه چې د شرق نه هاخوا هنده پورې او د غرب نه تر مشهد نشاپوره پورې او شمال ته تر پنجشیر بلخ و بخارا او بخارا او پنجشیر پورې د خپل امپراتوري توسط ورته. ولی وروسته د تیمورشاه په وخت کې چې د ده زوی و د ده په وخت کې او د هغه نه وروسته د ده د لمسیانو په منځ کې د قدرت په سر باندې په خپل منځ کې شخړې او جګړې پیل کړې او چې کوم جوجه کې هغه ډېرو نه دښمنانو ډېره ګټه واخیستله او زه یې هغه برخې ته ندم. خو زه راځم د دغه درې جګړې چې مخکې ورته اشاره وشوه د افغان او انګلیس جګړې په اوله جګړه کې دومه جګړه او درېمه جګړه په دغه درېمه جګړه باندې لږ تکه کېږم. هغه جګړه چې د امیر امان الله غازي د ده د پاچاهۍ په لومړۍ وختو کې د انګلیس د سفیر نه وغوښتل او خوښه یې ورکړه چې تاسو خوښه د دې وطن نه وځي او که د بچي په زور یا د تورې په زور مو وباسه. دا په 1919 کال کې وو او انګریزان چې په یو وخت کې واقعا ستره امپراتوري لرله دا خبرې دوی زړه نه اخیستې. دې ستره امپراتورۍ د ځان سره د ځان لپاره ډېر څه لرل. ویل به یې چې مختلف د خلکو د مورال د ضعیفوالي لپاره به یې خبرې کولې. ویل به یې چې لمر د برطانیې په قلمرو باندې غروب نه کوي. دا یو واقعیت و. په شرق کې به سهار وه او په غرب کې به شپه وه او برعکس عین خبره د برطانیې یا د انګلیس ستره امپراتوري وه. او کله چې بیا به تبلیغات کول چې موږ به هغه وخت د افغانستان نه وځو تر څو چې د ځمکې په مخ باندې یو فوټ مس ولویږي، یعنی د ټوپک نالۍ ولویږي. خبره دا وه چې کله چې د افغانانو سخت مقاومت سره مخامخ کېږي بیا نو یو بل متل راباسي، وایي چې افغانان اوس وینې سره شوي نیمې دي
چې نه په لستونی کې ساتل کېږي او نه لستونی نه کېږي. په پاره صورت د دغه دریمې جګړې په نتیجه کې لږ په دیتیل سره لاړ شو چې زموږ د استقلال جګړه ورته یا زموږ تاریخ در وزن باندې چې په شتم د اسد دی دغه وروچ موږ مانځو هدف دا دی چې یعنی د انګریزانو سره هغه ستونزې چې موږ لرلې دوی بیرته زموږ په خارجي او داخلي سیاست کې زموږ اقتصادي معنی لیده. او دا چې زموږ ازادي معنی زه فکر کوم چې دا دروست د منځل ورده زه په نږدې ورځو کې چې تیره شوې ده ټول ملګرو دوستانو ته دغه تبریکي وایم. دا واقعاً د غازي امان الله خان په وخت کې چې په درېیو جګړو کې د انګریزانو په مقابل کې جګړه پیل کړه او یوه برخه یوې برخه یې وبخې په کندهار کې د سپین بولدک په ساحه کې د سردار عبدالقدوسخان په مشرۍ باندې خپلې لښکرې ولېږلې چې هغه یو د وخت صدراعظم و. او شرق ته د سلیم محمد خان د هر وزیر و یخ په مشرۍ باندې لښکرې ولېږلې. او جنوب جبهه کې د نادرخان چې د ده ورونه ورسره و د سپهسالار نادرخان په مشرۍ باندې خپلې لښکرې ولېږلې. خو کاملا دا کاملا تثبیت ده چې د افغانستان په خاوره باندې چې هر وخت کېری و تجاوز زیاتی شوی دی د هغو په مقابل کې ولسونه راغیر شوي دي او د خپل وطن د خپل حریم نه د خپل ځمکه نه او د خپل قلمرو نه یې دفاع کړې ده. زه وایم چې ژوندي ملتونه باید د دې دپاره زمینه مساعده کړي په خپلو ټولنو ولسونو کې چې هغه په فکري لحاظ یو مثبت بدلون ته اماده شي یا په فکري لحاظ یو مثبت بدلون ومني. متاسفانه د افغانستان اوسنی وضعیت اوسنی معاصر حالات چې ګوري وضعیت چې ګوري مخکې مو په ډېرو درنو ستونزو کې دی. په ټولو ستونزو باندې موږ خبرې کوو شاید ډېر وخت ونیسي. خو یو د درنې ستونزو نه زما له نظره درنه ستونزه زموږ بلواکي ده. موږ اوس هم په خپلو چارو کې د خپلو چارو په اجراتو کې کامل آزاد نه یو. تاسو فکر وکړئ په څلوېښتو کالو دوه څلوېښتو کالو کې موږ په جګړه اخته یو. همدغه کرکه نفرت کینه عداوت دښمني مرګ ژوبره دا په دې ملت باندې تحمیل ده. او یوازې دې چې موږ د ولسونو په منځ کې د خلکو په منځ کې د ورورۍ صمیمیت او اخلاص صداقت مینه او محبت تخم وکړو بلکې تر اوسه پورې هم په دې ملت کې په دې خاوره کې په دې ولس کې چې مختلفو قومونو نه جوړ دی زموږ ملت دا په دې کې تر اوسه پورې ژورې ترکیې روانې دي او تر اوسه پورې د دښمن لاس دی. موږ مسؤلیت لرو موږ افغانان مسؤلیت لرو چې د خپل ولسونو په مقابل کې د خپل ولسونو یا د خپل وطن په مقابل کې خپل مسؤلیت رفع کړو. موږ خوږ وطن لرو ښایسته لمر لرو او خوږه مځکه لرو او خوږې اوبه لرو ولې په ټول عمر کې موږ محتاج او په جګړو اخته یو. زه فکر کوم چې نوره باید افغانان پخپله او ټول ولسونه پخپله د خپلو درنو ستونزو ته وګوري دغه مشکلاتو ته وګوري او د وطن په خاطر د ولس په خاطر یو بل ته مټ ورکړي یو بل ته لاس ورکړي تر څو پورې چې موږ پخپله د خپل وطن جوړ نه کړو تاسو دې باور ولرئ چې هیڅکله دې تاسو لپاره زموږ وطن جوړ نه کړي. دا
و بالکل تثبیت شوی مسئله ده و شروع کالو زدران سب خبری مو لگی را طولی که دیره مانانا لکه وقت مکسر کم ده بس پدیر لند رو تکل چی زما فکر کوم چی دیره تلان پاتی دی چی سرائی باید تفسیره پوکی لکه وزیر محمد بلخان او سردار محمد ایوب ایوب خان د میوند جګړې پاتی او ملالۍ خور دا ډېر کارنامې شته دی په دې وطن کې هغه چا چې د دې وطن دپاره کار کړی دی غازي امان الله خان چې وخین د خپلواکۍ اتل دی ټولو ته ټولو نوم نشم اخیستلی زموږ د جنوب په حوزه کې د استقلال په جګړه کې وخت دا دی چې ډېر مشرانو خپله نادر خان ته مټ ورسلو لکه بابر خان زادران همداسې د نورو قومونو د زادران د قومونو ډېر مشرانو دې برخه کې سترې کارنامې پرې ایښې دي او تاریخي ویاړنې پرې ایښې دي دې ملت ته زه وایم چې موږ هم د همغه ولسونو د مشرانو اولادونه یو خپل وطن دپاره باید په اوسني معاصر دوران کې یو څه شی وکړو نو زه ستاسو وخت نه نیسم ستاسو نه ډېره زیاته مننه ستاسو د حوصلې نه مننه او بس یو څه د زړه خواله مې درسره وکړه تشکر کور ودا ډېره زیاته مننه ښاغلی بدران اوس به تکړه شاعر لیکوال سیډنی کې د شملې راډیو مسول او د هرمیش د افغانانو د پیوستون د شورا د فرهنګي او رسنیو د کمیسیون مسول ښاغلی عبدالهادي هادي ته بلنه ورکړو چې د استقلال په ویاړ خپل ښکلی شعر وړاندې کړي. مهرباني هادي صاحب. فکر کوم عادل صاحب مایکروفون بند دی او غږ نه اوري. زه خوشحاله یم چې تاسو په څنګ کې یم. دغه د شعر وخت مې خپلو دوستانو ته ورکوم، هغه دوستان چې خبرې لري. دا غیر معمول کار هم ده چې شاعر د خپل وخت بل چاته ورکړي، خو راځه دا فداکاري زه کوم، د خپل وخت نورو دوستانو باندې تقسیموم. هغو دوی چې غواړي خبرې وکړي او نوې خبرې لري د ویلو لپاره کېدای شي چې هغو باندې دا وخت سره وویشي. ډېره مننه. اوکې موږ په ډېر خوښي یو حادي صاحب چې ستاسو شعر مو اورېدلی. خیر بل ځل د شعر په موډ کې یم او نه دا فضا شاعرانه ده. خبره دا ده چې دا څېړنیزې علمي خبرې واورو. اوکې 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 سمه ده. ستاسو وینا سره سم به د پروګرام وړاندې پوسو. اوس به سیاسي او تاریخي څېړونکي ښاغلي لیکوال شاهسوار سنگروال ته بلنه ورکړو چې د غازي امان الله خان پر اصلاحي ریفورمونو وینا وکړي. مهرباني سنگروال. سنگروال صاحب تاسو را سره یاست؟ خبری شروع کم. بالکل بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لومړی فیضی صاحب له تاسو ډیره ډیره مننه او همدغسې له ټولو ګډونوالو مننه چې په دغسې یوه پرتمینه ناسته کې یو د بل خبرې اورو او د افغانستان د خپلواکۍ په تړاو باندې غږیږو. زه به خپلې خبرې له دغې ځای پیل کړم او به وایم چې امان الله خان د افغانستان په سیاسي تاریخ کې کومې سیاسي اړیکې چې د سیمې هیوادونو سره او له نړیوالو هیوادونو سره ټینګې کړي دي او ټینګې کړې وې د افغانستان په معاصر تاریخ کې ساری نه لري. د لومړی خپلې ډیپلوماتیکې هڅې له بخارا سره پیل کړې او د بخارا ته خپل سفیر واستوه او له بخارا نه هم یو سفیر د عبدالرحیم په نامه باندې افغانستان ته راغی
او دا هغه عبدالرحیم و چې په افغانستان کې سیاسي پناه واخیسته او بیرته بیا منځنۍ آسیا ته ونه ګرځید. وروسته امان الله خان بیا د سیاسي تاریخ له مخې د دې دپاره چې نړۍ سره اړیکې ولري، له یوې خوا په هیواد کې دننه هغه اصلاحي پروګرامونو ته مټ ورکړي چې دی ورته ژمن و، او له بلې خوا یې غوښته چې نړۍ سره ښې اړیکې ولري. نو دا د دغو دوه موخو دپاره د خپلې هڅې پیل کړې. نو بیا یې یو پلاوی له افغانستان نه اروپایي هیوادونو ته، اوان تر امریکا پورې، تر جرمني و ایټالیا پورې، ان تر برتانیا پورې د خپل سیاسی او ډیپلوماتیک پلاوی واستو چې د افغانستان اړیکې له دغو هیوادونو سره په سیاسی، اقتصادي، پوځي او په بیلابیلو اړیکو کې ټینګې کړي. که څه هم دغه پلاوی له یو شمېر هیوادونو سره ولیدل، په سر کې ایټالیا درته د ساري په توګه یادوم، د ایټالیا هیوادونو ژمنه وکړه چې له افغانستان سره به پوځي او اقتصادي مرسته کوي، ولې له بده مرغه چې برتانویان د دغه هیئت تر شا ولاړو او قدم په قدم دغه پلاوی څاره، او دوی ته داسې خوندونه ایجادول چې له نړیوالو سره پاچا امان الله خان او افغانستان سیاسي اړیکې ونه پالي. وایي چې برتانویانو ایټالیا ته ګواښ وکړو چې افغانستان موږ یو خپلواک هیواد په توګه نه پیژنو، تاسې که غواړئ چې د سیمې په تړاو له برطانوي هند نه راواخله په دغه ټوله سیمه کې چې کومې پیښېدونکې دي، کولی شئ چې له برطانوي هند سره یا په ټوله کې له برطانیې سره اړیکې ټینګې کړئ. ولې بیا هم ایټالیا پلاوی ته ژمنه ورکړه چې موږ حاضر یو له تاسو سره خپلې مرستې وکړو، اقتصادي مرستې او پوځي مرستې او هغه مرستې چې افغانستان ورته اړتیا لري. یو ځل بیا برطانوي هند او په ټوله کې برطانیا بیا ګواښ وکړو چې که تاسې د افغانستان سره مرستې وکوئ، له کومې لارې به بیا افغانستان ته دا مرستې ځي؟ برطانوي هند دې ته چمتو نه دی چې تاسې د برطانوي هند له لارې تاسې دا خپلې مرستې افغانستان ته ولیږئ. دا یو بل ګواښ و چې انګریزانو وکړو، او د افغانستان هغه پلاوی چې غوښته له دغو هیوادونو سره خپلې سیاسي او هر اړخیزې اړیکې ټینګې کړي، له ګواښ سره مخ شو. همدغسې یوه بله تاریخي بېلګه تاسو ته یادوم، څه وخت چې دغه پلاوی وغوښتل چې امریکې ته لاړ شي، نو برطانویانو یوې بلې توطیې ته لاس تیر کړ او وویلې چې، او لومړی د امریکایانو سره وویلې چې افغانستان یو خپلواک هیواد نه دی، تاسې خپلې اړیکې کولی شئ چې له برطانیې سره وساتئ. ولې په دې چې هم نه سنو، بیا یې د فاطمه سلطان په نوم یوه افغان الاصله میرمن چې دا په برطانوي هند کې استوګنه وه، او داسې انګېرنې شتون لري چې دا شاید د شاه شجاع له کورنۍ سره اړیکه درلوده. ولې برطانویانو دا د امیر امان الله خان د کورنۍ، د سلطنتي کورنۍ غړې وبلله، او دا یې له خپلو درې زامنو سره امریکا ته واستوله چې مخکې له دې چې امریکا ته افغان پلاوی ورسیږي، نو دوی د امریکایي رسانیو سره له بېلابېلو ډله ییزو خپرونو سره دا کېناسېده، او په داسې حال کې چې دې سره د درای نور الماس هم و، او دا یې خوده چې دا د یوه شهزادګۍ ده او د سلطنتي کورنۍ یوه غړې ده، او د هغې دغه د الماس دا د دریا الماس یا د کوهنور الماس یا د درای نور الماس دغه دوه الماسونه چې په تاریخ کې ډېر نامتو دي، دا هم له دې سره و. البته دا یو الماس چې ما ورته اشاره وکوله، نو هغې داسې وانګېرله په دې ډله ییزو رسانیو کې چې دغه پلاوی چې له افغانستان راځي زه دغه پلاوی نه پیژنم، او حال دا چې دې ویلې چې زه د دې سلطنتي کورنۍ غړی یم. نو دغه ډول خنډونه د دغه پلاوی په وړاندې برطانویانو راولاړول. ولې کله چې همدغه پلاوی برطانیې ته لاړ،
د برتانی د بهرنیو چارو وزیر ورته ویل چې تاسې کولای شئ چې خپل اړیکې له برتانوي هند سره ټینګې کړئ. ولیکل چې پلاوی له د افغانستان له بهرنیو چارو له وزیر محمود طرزي سره اړیکه نیسي، وایي چې برتانویان یا د برتانیانو د بهرنیو چارو وزیر دې ته حاضر نه دی چې له افغان پلاوی سره وګوري. نو هغه ورته وویل چې تاسې کولای شئ چې یو وروستۍ غوښتنه هم ترې وکوئ، او که یې ونه منله ورته ووایه چې نه تاسې سره ګورو او نه له برتانوي هند سره، او موږ نیغ په نیغه بیرته افغانستان ته ستنیږو. او پرمختګ کې دښمنانو د خپلو جاسوسانو او نوکرانو په وسیله نو په دغه وخت کې فیضي صاحب الو مهرباني یو بل غږ راننوتې ما په هغه چانا مایکروفون ته کوم آن شو. نو دغه وخت کې انګریزان ورسره ومنله چې له دې پلاوي سره وګوري. یعنی دا هغه هڅې وې چې انګریزانو د افغانستان د حکومت پر وړاندې پیښولې. هغه وخت چې امیر امان الله خان یا باچا امان الله خان هم چې اروپا ته سفر وکړ، یو شمېر هیوادونو ایټالیا جرمني او ځینو نورو ورسره مرستې وکولې. فرضاً زه تاسو ته د بېلګې په توګه وایم چې ده ته 6000 ټوپک او یو سلو شپږ توپونه، اته جنگی الوتکې، 3000 دوربینونه او بیلابیل نور پوځي توکي د ده په واک او اختیار کې ورکړي وو چې د افغانستان ته ولېږدوي. ولې بیا هم انګریزانو دا ونه منله چې د برطانوي هند له لارې دغه مرستې افغانستان ته ورسیږي. یعنی په څرګنده توګه دا یوازې د ریپرونونو مسله نه وه چې په داخل کې د ده په وړاندې یو شمېر کسانو بغاوتونه وکړل، بلکې دې کې د انګریزانو لاس و. فرضاً دیوی جونز وایي وی چې زه په رخصتي باندې برېټانیا ته تللی وم، او ډېر زر راته خبر راسو د هند وایسرای راته وویل چې ته ډېر زر افغانستان ته ورسوه او دا ځان برتانی هند ته ورسوه. او دا هسې وخت و چې افغان پاچا خپلواکي اعلان کړې وه. وایي کله چې زه لاړم نو ما د وایسرای سره په لاهور کې ولیدل، او دا هغه وخت دی چې د امان الله خان له خپلواکۍ نه وروسته د ټولو هغو انګریزانو ته ویلي وو، هغه څوک چې په پښتو په فارسي ژبه پوهیږي دا باید ځانونه لاهور ته راورسوي، او د پاچا امان الله په وړاندې باید په پښتو او فارسي باندې تبلیغات شروع کړي او هغه په ضد باندې ودرېږي. وایي کله چې زه لاهور ته ورسېدم، په لاهور کې وایي چې لارنس هم و، او لارنس ته ما یو غېږه ورکړه او هغه د ما د مودو انډیوالو. نو دغه وخت کې ما ته چانسلر وویل چې ته به ږیره پرېږدې. وایي ما ورسره مخالفت وکړو چې ږیرې ته څه اړتیا ده. وایي زه درته وایم چې ږیره پرېږده، او که ته ږیره نه پرېږدې معنا دا چې ته د ملکې خبرې نه منې. وایي زه درته اړ شوم چې ږیره پرېږدم او بیا سیمې ته راسم، او په سیمه کې یو شمېر کسان چې تقریبا دی خپله شمېر 300 تنه ښیي، ما دا 300 تنه دې ته چمتو کړل. دی دا خبره هم کوي چې ما ته یو خیرن عکس را په ګوته سو او راته رایه کړ چې دغه خیرن عکس د سخا او د زوی حبیب الله و. او زه لاړم 300 نفره مې دې ته چمتو کړل چې بالاخره د امان الله خان پر وړاندې په تبلیغاتو لاس پورې کړم. نو دی شینوارو ته ځي همغسې. حتی دی دا خبره هم کوي چې سقاو زوی چې په کومه غلا باندې نیول شوی و او دی بندي و، ما اصلا دی له بنده خلاص کړ. نو همغه ده چې په څرګنده توګه دی د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي، او د خپلواک هیواد پر وړاندې انګریزان په لاس په ډول ډول توتیو باندې لاس پورې کړ. او هغه و چې دی دې ته اړ ویسته چې په افغانستان کې هغه کوم پروګرامونه چې د پام کې و چې باید عملي کې په هغه کې خنډ و ځنډ رامنځته کړ. له بده مرغه چې یو خو هغه بهرني په سر کې برېټانیا د اعلیحضرت امان الله خان د خپلواکۍ په وړاندې شخصا د ده په وړاندې ودرېد، او د ده د درېدو علتونه همدا و چې نسو کولی چې د امان الله خان غوندې له نوښت نه ډک یو انسان تا
ته د پرمختګ زمينه برابر کړي نو د هغه دی هر اړخیزو پرمختګونو د پراختیا او پرمختیا مخه ډب کوله او د دغو په ترڅ کې کفرزن زیو مثال وایم ګرانت په شول په محمود طرزی باندې فشار راول او ورته ویل چې ته مهندرا پرتاب انګریزانو ته وسپاره او هلدا چې مهندرا پرتاب د امیر حبیب الله خان په وخت کې په 1914 کال باندې د هلته د یو انتقالي حکومت د هند انتقالي حکومت یو بنسټ چې خو والته په دربار کې چې کوم سری ګوند موجود و یا مشروطه غوښتونکي موجود و وګوتی ملاتړ کاو او هغه دی خصوصا په ځانګړي توګه سردار نصر الله خان هغه وخت کې ته ونه غوښته ځکه ونه غوښته هغه وخت کې چې د امیر حبیب الله خان انګریزانو کوم ګواښ نه درلود ولې د امان الله خان نه دا ګواښ خولید چې امان الله خان پروګرامونه لري او رښتیا د امان الله خان یو ډیر ستر پروګرام دا و چې هغه کانفدریشن غوښته هغه نه یوازې د افغانستان د استقلال فکر کاوه غنی आवाज د ډیوران کرخنه منله غنی आवाज د ګندمک شرمناک تلون ته غاړه نه یو خدای بلکې یو غوښته چې په سیمه کې کوم هیوادونه چې په جنوب کې د برتانوي هند تر ولکې لاندې دي او په شمال کې د روسانو چې په دغه وخت کې د روسانو انقلاب کړی او د بلشویکانو تر واک لاندې ځینې سیمې وي او قدم په قدم منځنۍ آسیا یې ګواښله او هلته خبره تر دې ورسېده چې د بخارا پاچا نوم به را یاد شي امیر عالم خان دا را تختی افغانستان ته او د ده په څنګ کې نور هغه کسان چې د ترکیې نه راغلي لکه انور پاشا جمال پاشا طلعت پاشا او یا همدارنګه محمد امین بیگ یا همدارنګه ابراهیم بیگ چې تقریبا د ابراهیم بیگ سره زرګونه لسګونه زوره کورنۍ افغانستان ته راغلي او امیر امان الله خان دا د افغانستان په شمال کې جای په جای کړي او دا ټول هغه لښکر چې دوی کوشش کوو چې د تزار پر وړاندې وبخښي دغه وخت کې تزار ماته خوړلې وه بلکې د بلشویکانو انقلاب بری ته رسېدلی و چې د هغه په وړاندې باندې تهیه کړي او همدغسې د هند پر وړاندې چې هلته یوه انتقالي اداره جوړه وه د چې مهندرا پرتاب د دغه انتقالي ادارې رئیس و سید رازم مولوی برکت الله و او د بهرنیو چارو وزیر مولانا عبید الله و دا هم دې ته هڅول چې بالاخره له یوې خوا د انګریزانو ولکه چې په دې سیمه کې خصوصا په هند کې موجوده وه دې ته د پای ټکی کیږي او تاسې پوهیږئ چې په هند کې د انګریزانو ولکه په ولسمه پیړۍ کې ټینګه شوه یعنی د شرق الهند کمپنۍ په نوم یا د ختیځ کمپنۍ په نوم باندې چې کومه ولکه دی ټینګه کړه هغه وخت کې دا یو سوداګریزه هڅه وه ولې دغه سوداګریزه هڅه تر سیاسي هڅو پراخه شوه او ان پوځي بڼه خپله کړه نه یوازې هند تیر کړ بلکې د افغانستان تر پولو او په افغانستان کې د درې جګړو ستر لامل هم همدا دی چې بالاخره په افغانستان باندې بریدونه وکړل که چېرته هند یې ولکه کړی نه وای هند یې نیولی نه وای نو فکر نه کوم چې انګریزانو دې په افغانستان باندې درې جنګونه تپلي وای او مخکې دوستانو یوې خبرې ته اشاره وکړه وویلې چې د افغانستان د ازادي ښاغلی سنګروال وخت مو ډېر کم دی او چې لنډې روان راغلی خپلې خبرې به راټولې کړم هغه به په دې خبرو راټولې کړم چې له بده مرغه له یوې خوا بهرنیانو په سر کې برېتانیا نه غوښته چې افغان پاچا امان الله خان چې په کومه روحیې غوښته چې افغانستان کې وده پرمختګ په بېلابېلو بڼو کې رامنځته کړي د دوی په وړاندې ودرېد او له بلې خوا په خپله په سیمه کې دغه متره موجوده نه وه په ځانګړې توګه چې ما د هند نوم واخیسته او له دې سربیره په هیواد کې دننه هم چې ده غوښته چې کوم ریفورمونه عملي کړي هلته هم یو تعداد کورني دښمنانو شتون درلود چې دغه کورني دښمنان له درباره نیولې ان تر بیرونه پورې چې زه پرزند تاسو ته د بېلګې په توګه یادولی شم شیر احمد خان چې خپله مکوناچی چې د برطانیې استازی و
د تورزی وای کچیر ته امان الله خان د ماته سره مکسی یو داسې شاعر رایت راسی نو زه به لمړی سره یې مچ په د باندې به بریټ کو یا همدغه سی محمد ولی خان چې خپل د سقا او زی وویلی چې زما ما امان الله خان ته بوز زه توبه واسم چې نور غلا نه کوم ولی هغه دا کارو نه کو یا په خپل د دې ماما زوی او یا د په اوخه چې ورسته اوخه سو هغه په خپل د په وړاندې و درید علي احمد خان درته یادوم نو دا ټول هغه داخلي او بهرني کړي وی چې وبلته سره لاس ورکړ او باچا امان الله خان چې کمستری هیله درلودلې چې د افغانستان د نړۍ سره سیال کې او په افغانستان کې وده او پرمختګ ته لاره پرانیزي هغه په سیاسي پوځي او اقتصادي لحاظ باندې نو دا به غوره مسله وه یوه خبره وروستۍ خبره کوم بخښنه ډېره غواړم فیضي صاحب یو شمېر دوستان داسې وایي چې کوم پرمختګونو ته یا کومو اصلاحاتو ته او یا کومو ریفرمونو ته چې امان الله خان لاره پرانیسته هغه وخت یې نه و ولې زه په دې ټینګار کوم ډېر د دې خبرې سره همغږی ځکه نه یمه صحیح ده چې امان الله خان پیغمبر نه و امان الله خان په کړو وړو کې تېروتنې وې او دا د تاریخ حکم دی که د یو چا ښېګڼې ستایي نو بدګڼې هم ستایي هغه به تېروتنې درلودې ولې دا تېروتنې دغومره نه وي لکه زه تا ته د اتاتورک یوه خبره کوم چې اتاتورک د اسوفیا جماعت درته چې د سلطان محمد خان په وخت کې دا جماعت څه وی و هغه چې قسطنطنیه یې فتح کړه او هغه جماعت دی په موزیم باندې اړی زه فکر کوم له هغې نه د امان الله خان هېڅ ریپورم د هغه نه ډېر دردناک او د هغه نه ډېر د ټولنیزو د مناسباتو له مخې ډېر تریخ نه و ولې هغه چې جماعت په موزیم واړو چې اوس تاسو ته معلومه ده چې هغه د آیا صوفیا مسجد جماعت بیرته چې تقریبا دا د پروتستانو نه د کاتولیکانو نه خو د یو بل چا هغه دریمه ډله د عیسوي مذهب و چې دی د هغو ارتودوکس او ارتودوکس دا د ارتودوکس چې تقریبا په درېمې میلادي پیړۍ کې د دې بنسټ ایښودل شوی و او هغه یې په جماعت واړه و او هماغه وبخې چې هغه په جماعت واخته د سلطان محمد خان په وخت کې چې قسطنطنیه یې فتح کړه او هغه قسطنطنیه چې په هغه وخت کې ډېر ارزښت درلوده تل به د روسیې پاچا دا یوه خبره کوله پیتر کبیر درته یادوم وایي څوک چې قسطنطنیه ونیسي او څوک چې هند ونیسي لکه ټوله نړۍ چې ونیسي ولې سلطان محمد خان همدغه قسطنطنیه فتح کړه چې دا د تاریخ د بېلېدو یوه بېلګه ده نو په دې اساس باندې که خپلې خبرې داسې راټولې کړم چې امان الله خان په سیاسي او بهرنیو توطیو قرباني سو له بده مرغه چې اوس به د ننۍ افغانستان هغسې نه و که چېرته امان الله خان خپلو ریپورمونو ته پرېښودل شوی وای دغه ناخوالې چې اوس د موږ په هېواد کې موجودې دي دا به بیا نوی راغبرګې سوې مننه درنو دوستانو ډېره زیاته مننه څنګه واسه ډېره زیاته مننه اوس په لندن کې د ستراتیژیکو مطالعاتو د مرکز مشر سیاسي او تاریخي څېړونکي لیکوال او د بهرمیشت افغانانو د سولې د کمیسیون مسؤل ښاغلي ډاکټر سید صلاح الدین سیدی ته بلنه ورکوو چې د غازی پاچا امان الله خان د اصلاحي ریفورمونو د ارزښت او اړتیا په اړوند خپله وینا وړاندې کړي بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين سلام تاسو او درنو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم د استقلال د استرداد یو سلیو کلیزه تاسو او ټول وطنوالو ته مبارکي وایم د تاریخ نه حافظه حد اقل دو گونه ده زمن په حالت کې د تاریخ نه حافظه د مستعمره هیوادونو د لیکوالانو لخوا او د تاریخ نه حافظه د مستعمره کوونکو هیوادونو د لیکوالانو پر بنیاد ولاړه ده حد اقل دوی حافظې دي د تاریخي مسائلو د څېړنو په حق له
او د هغه په جمله کې هغه برخه چې زما په برخه شوې ده او دوستانو او جناب سنگروال صاحب هم ډیر مهم نقاط ته اشاره وکړه. زه خپل خبرې را لنډوم. زما وخت چې لس دقیقې پنځلس دقیقې نه لس دقیقې پوره شو ماته اشاره وکړي زه خپل خبرې قطع کوم. امیدیم چې دا لس دقیقې په دې مقدمه کې تیر نشي. د تاریخ د حافظې په مورد کې یو بل خبر هم چې پروفیسور صاحب مورته اشاره وکړه په حقوقي لحاظ باندې یو د فاکتو ده او بل هم د یوره حالت د جوره حالت ده. واقعیت د خبرې دا ده واقعیت سخن ایس کې انچې حالتی که حالت مستعمره در افغانستان بود در تفاوت با بقیه کشورهای مستعمره تفاوت بنیادی در ایست که در کشورهای مستعمره دیگر ولسوال مستوفی و دیگر حکام مهم مالیه و پلیس از خود انگلیس ها بود، اما در افغانستان چنین چیزی نبود. سخن مرکزی در رابطه با استعمار در افغانستان، تشویش بنیادی و اساسی در رابطه با استعمار در افغانستان ای بود که در او وقتی که از قرن 12 حداقل کسی که تسلط بر هند را داشت، یعنی تسلط بر هستی های معدی این منطقه را داشت. مستعمره گران استعمارگران وقت تلاش داشتن که بر هند تسلط داشته باشن و در این راستا موانی اگر از طرف کسی ایجاد میشه باید در مقابلش موانی ایجاد شوه و در او وقت تزار روسیه بود و افغانستان در این وسط تلاش داشتن انگلیس ها که این موانی را چنان تقویت بکنن تا در دست خود داشته باشن تا موانی پیشرفت روسها به طرف هند نشه. در این رابطه شاه امان الله خان بعد از کشته شدن پدرش قدرت به دست میگیره، بعد از اختلافات کوچک در جهان تغییراتی که در روسیه آمده و در بقیه کشورهای جهان امپراتوری های بزرگ تقسیم شده به یک سلسله ریفورم های دست میزنه، جبهات مختلف را باز میکنه که در واقعیت امر توانایی های لازمه در این راستا عملا نداشت. شاه امان الله خان در رابطه با اهمیت استقلال و آزادی و اعلان استقلال و آزادی و در حالت ما استقلال داخلی افغانستان داشت، منظور ما استقلال آزادی خارجی بود که در راستا تمام فعالیت های بعدیش به صورت متبارز متمرکز است و روابط خود به یک سلسله کشورهای همسایه تنظیم میکنه و در همو به اصطلاح در قسمت توسعه علم و دانش کار میکنه، در قسمت تساوی حقوق زنا یک سلسله تدابیری را میگیره، اولین قانون اساسی را پاس میکنه که در او شهروندان هندو و مسئله جزیه دادن منع میسازه و شهروندان هندو را با بقیه هموطنان مساوی میدانه، در تعمیم معارف تلاش های خستگی ناپذیر میکنه و در ده ها مورد دیگر که در نتیجه در ده سالی که حاکمیت داشت از هیچ کشور خارجی در واقعیت امر کمک نمی طلبه یا کمک نمی گیره، تلاش میکنه در رابط در برابر آنهایی که دین را وسیله تجارت ساخته بودن و یک سلسله اعمال به اصطلاح اصلاحگرانی از این مخالفت میکنن مخالفت بکنه، از همه مهم در تفاوت با شاهان گذشته که بیت المال را مال شاه میدانستند و به اندازه لا تناهی را توان مصرف داشتن و مصرف میکنه، بیت المال از ارک خارج میکنه برای خود معاش تعیین میکنه و برای خانواده امو که داشت نان پخته که داده میشد از مال بیت المال او از بین میره، معاشی که تعیین میشه او از بین میره، امتیازات دی از سپیرها و روحانین و خوانین متنفذه که از بیت المال داده می شد ختم می کنه و
در موارد زیاد با مردم با صحبت های منشینه در بین مردم میره، با علم و دانش به اصطلاح به تاسیس مکاتب میپردازه، سینماها و تئاترها را باز میکنه، در قسمت مردداری و یک سلسله سیال و شریکی ها مطابق به فهم بهتری درستری و دقیقتری از اسلام برخورد میکنه و تقویم هجری قمری را به هجری شمسی تبدیل میکنه، کتابخانه کابل را بنیاد میگذاره و ده ها تدابیری که در واقعیت امر به روح اصیل اسلامی و مطابق با ترقی و تعالی وقت برابر هست، اما به فهم ما باز کردن جبهات چه در خانواده خود به خاطر به اصطلاح ندادن امتیازات، چه در برابر خرافات و استفاده از دین، و چه در برابر کسانی که در این منطقه مسلط بودن، استعمار در اینجا مسلط بود، در تمام ساحات باز کردن جبهات در نتیجه عمومیشه که شامان الله خان بهتر میدانه به خاطر جلوگیری از خونریزی مجبور به فرار از وطن میشه. واقعیت امر ایست که ریفورم هایش در موارد زیاد به نفع ملت بوده و موارد زیاد به خاطر ازی میگم که در بخشی از موارد تدابیر لازم آمادگی زمینه سازی و تدریج در نظر گرفته نشده بود و در نتیجه ملت ما دستاوردهایی که داشت، قربانی هایی که داده بود، به نتایج مطلوب نرسه. ما صحبت خود در رابطه با موضوع مسئله دمیجه ختم میکنم. سوال های هم مطرح شده که مطمئنا دوستا در او رابطه که چطور شامان الله خان در تقابل با یک سلسله علما نماهایی که از دین سوء استفاده میکردن و واقعیت اینها کی بود، و در این راسته یک سلسله اشتباهات تاریخی که حتی در تاریخ غبار هم یادآوری شده، دوستان و محققین معلومات خود دادن. اما چیزی را که من میخواستم تمرکز بکنم به سوال آخرین چیزی را که میخواستم تمرکز بکنم ویست که دی از ما به خاطر نفی همه چیز، به خاطر منفی بافی در همه چیز استقلال داریم نداریم و یا همسایه مسائل، ما در اینجا آمدیم از کارنامه های پدران خود، از کارنامه های استقلال طلبی شاه که در او با چه شهامت قیام میکنه استقلال افغانستان رو میکنه، از او تجلیل بکنیم. ای که بعدش چی شد و یا نشد، چقدر به نتیجه رسیدیم یا نرسیدیم، ما از این تجلیل نمیکنیم. ما از شهامت تاریخی شاه تجلیل میکنیم، استقلال افغانستان تجلیل میکنیم و بحثای دیگری هم مهم هست، ممکن هست، اما در این راستا ما از این تجلیل میکنیم و این راستا کاملا مفکر میکنم که شک و تردیدی نیست که چنین روزی، چونین استقلال، چونین شهامت قابل تجلیل است. در نتیجه از او ما تجارب می آموزیم، برای دیگران خود، برای نسل آینده خود پیغام های میتیم و از تجارب که در راستا تجارب منفی است می آموزیم و در راستا ادای رسالت میکنیم. ما در راستا صحبت ما نمیفهم که وقتی ما پر شد و یعنی، اما یک کلمه دیگر هم اگر اجازه بدین، استعمار کلمه عربی است، از استعمره گرفته شده طلب عمران. در واقعیت امر این نام به خواست استعمارگر است، مفهوم منفی و مثبت داره، یعنی من نمیتونم بیا ایرا جور کنم. اما قسمی که در ابتدا گفتم که حافظه از تاریخ دوگانه هست، شما به کتب تاریخی که از طرف استعمارگران نوشته شده، وظیفه انسان متمدن قرن بیستی است که با کشورهای عقب افتاده بره اونها را برای دولتداری آماده بسازه. به این خاطر اینها در جشن استقلال هند اشتراک میکنن، در جشن استقلال دیگر مستعمره. اما ای که او کشورها چطور تاراج شد، او کشورها استی هایش از بین رفت و او کشورها چطور در راستا به اصطلاح استثمار شدن، این بحث است که تا
تاریخ دانای کشورهای مستعمره مطرح میکنه. به می خاطر هم هست که در چوکات سازمان ملل متحد شورای قیمومیت های ایجاد شد و همساله بنابر چوکات و پلانی که کشورهای استعمارگر داده بودن اونها همساله گزارش میدادن به سازمان ملل متحد که چقدر اینا تانستن کشورهای عقبمان و جوامع عقبمانده را آماده بسازن برای دولتداری مستقل و در نهایت امر چون دیگر حزم کرده بودن آیرلند گفتن که ما نام کشور خود را کشور بزرگ بریتانیا و آیرلند شمالی میگذاریم و ضرورت به کدام گزارشی هم نیست. به این خاطر ما از روزهای بزرگ خود، از تاریخ کشور خود، از افتخارات خود باید تجلیل بکنیم و مسیج از او را، پیام از او را برای نسل نو بتیم و به این اعتباد 101 سالگرد استرداد استقلال افغانستان با وجودی که نظری وجود بوده که ما استقلال داشتیم، دقیقا استقلال داخلی داشتیم و استقلال خارجی در عمل نداشتیم و این مسئله یک مسئله نیز بیست، ما استرداد استقلال افغانستان را به تمام ملت افغان تبریک میگم با وجودی که استقلال کامل تمام سرزمین های ما نیست، تلاش های امان الله خان و شاهان دیگری در راستا وجود داشت که چنین حالتی به وجود بیاید، اما مشکلاتی وجود داشت و نتانستن که هیچ مسئله به اصطلاح حاصل بکنن، اما به هر صورت استرداد استقلال افغانستان 101 سالگردش بر شما و بر تمام مردم افغانستان تبریک میگم. تشکر از وقت شما. سلامت باشین. خیر از یاد مننه. فیضیسه ببخشید پیش از اینکه شما سخنران بعدی رو بخواید، از سعیدی صاحب خواهش میکنم که یک نگاهی به فیسبوک کنن که لایف در اونجا مردم اگر سوالایی را نوشته کرده باشن امور یاداشت کنن در آخر مجلس امور بیارن از فیسبوک ها. اگر کسایی سوالایی را نوشته کرده باشن ما میخواییم امور را بفهم که چی سوال است تا بتانیم جواب بدیم. تشکر، ببخشید از مداخله. تشکر. کاش که این وظیفه را ما اول می داشتم، اما فیسبوک جناب دکتر صاحب آشنا را می بینم، اگر سوالاتی بود مطمئنن در خدمت شما قرار می دهیم. تشکر، سلامت باشه. مننه. اوس په د پرمیش افغانانو د پیوستون شورا مشر، لیکوال او سیاسي او تاریخي څېړونکي ښاغلي ډاکټر صاحب نور احمد خالدي ته بلنه ورکړو چې خپله وینا د مخالفین نهضت اماني دیروز و امروز تر عنوان لاندې وړاندې کړي. مهرباني ډاکټر صاحب خالدي. بار دیگه از به خدمت اشتراک کننده های محترم سلام عرض میکنم. در 101 سال اخیر در افغانستان تسلسل مبارزه میان خوب و بد و زشت به طور مشهود و به طور واضح مشهوده. از روز استقلال در سال 1919 تا امروز مبارزه میان زورگویان محلی و حکومت مرکزی و همچنان مبارزه میان عناصر بنیادگرای عنعنوی به رهبری یک تعداد روحانیون و نیروهای ترقی‌خواه که آرزومند پیشرفت کشور در قطار کشورهای پیشرفته دنیا می باشند همچنان جریان دارند. بررسی امی موضوع، بررسی امی مسئله موضوع سخنرانی امروز برای تشکیل می دهد یا امشب برای تشکیل می دهد. اصول استقلال خارجی به امان الله خان اجازه داد تا با تطبیق پروگرام‌های گسترده اقدام کنه که ما او را به نام نهضت امانی میشناسیم که در این مورد سخنران قبلی ما صحبت کرد و در زمانی که امان الله خان به اقدامات دست زد ما در حقیقت افغانستان 200 سال از دیگه کشورهای دنیا عقب مانده بود. از جمله کشورهای شرقی یگانه کشوری که در راه تجدد یا مدرنیته را قدم گذاشته بود کشور ژاپن بود که ما نتایج درخشان از اون تا امروز میبینیم. تجدد خواهی منحصر به تمدن غرب نیست و در فرهنگ اصیل جامعه ما هم ریشه دارد. اسلام به خاطر بیاریم، اسلام زمانی که به شرق رسید و سرزمین های آسیای میانه رسید
به سرزمینای افغانستان امروزی رسید. با تمدن تاجر پیشی مناطق روبرو شد و آشنا شد و دوران شگوفان خلافت عباسی را به میان آورد، چون عباسی ها از این مناطق خواسته بودند، از خراسان درخواسته بودند و در جمله شخصیت های بزرگی را به جهان ساینس و معرفت معرفی کرد. از جمله مثلا مفسرین بزرگ اسلامی مانند ترمذی و بخاری و غیره از این قطار است. به خاطر بیاریم که در این زمان است، در این عصر است که تمام گنجینه تمدن یونان باستان ترجمه میشه به عربی در بغداد. و زمانی که در اروپا زمان جهالت یا دوران سیاه تفتیش عقاید جریان داشت، کتاب های بزرگ، آثار بزرگ علم و ساینس آتش زده میشه. از این جمله آثار بزرگ یونان باستان از بین میره. چیزی که جامعه امروز در دنیای امروز دست داره از آثار یونان قدیم، از روی ترجمه های عربی زمان خلافت عباسی است که دوباره به زبان های اروپایی ترجمه شد. در عصر امان‌الله خان در میان کشورهای اسلامی دو کشور در راه تجدد همزمان با امان‌الله خان قدم گذاشتند. یکی ترکیه تحت رهبری کمال آتاتورک بود و دیگرش البته در فارس رضا خان در ایران. مخالفت با نهضت تجدد طلبی امان‌الله خان با سه قیام به مسلحانه در افغانستان مقابل کرد. قیام اول قیام 1924 ملا ایلنگ بود در جنوبی که در یک دست خود قرآن گرفته بود و در یک دست دیگه خود قانون جزای امان‌الله خان گرفته بود. کوچه به کوچه میگشت میگفت کدام شکل. قیام دوم قیام مردم شینوار بود در سال 1928 در مشرقی و قیام سوم قیام 1929 حبیب الله کلکانی یا مشهور به بچه سقا در شمالی. تمام این قیام ها، تمام این شورش ها یک وجه مشترک با هم داشتند. مخالفت با اقدامات اصلاحی و بازگشت به حاکمیت شرعیت. در تمام این شورش ها شورا کافر و منحرف از دین اسلام می دانستند. هیچ کدام جنبش طبقاتی، ضد استبدادی، ضد استعماری و ضد برتری‌جویی و حاکمیت قومی نبودند. در صفوف آنها افراد وابسته به اقوام مختلف اشتراک داشتند و حامیان آنها را یک تعداد ملاها و رهبران عنعنوی مذهبی تشکیل می‌دادند. به جهت نیست که اسلام سیاسی امروزی نیز در مخالفت با امان‌الله خان قرار دارد. مخالفت با امان‌الله خان مثال از این را عرض کنم، مثلا سیاف یا گلبدین یادگار، همه ایشان در مخالفت با امان‌الله خان قرار دارد. مخالفت با امان‌الله خان از زاویه قوم پرستی پدیده است که بعد از سال 1992 موج یا رواجی هست که امروزه در مزگیری های افراد مانند لطیف پدرام ظاهر می شد. بسیاری ها علل سقوط نهضت امانی را کاملا بسته به دسایس استعمارگران انگلیسی می دانند. انداختن گناه تمام بدبختی های یک کشور به گردن خارجی ها، البته این در کشورهای شرقی عام است، اما البته دیگه هم هیچ جای شک نیست که استعمار و امپریالیزم در امور ممالک رو به انکشاف همیشه مداخله میکنه. در 100 سال قبل وقت در زمان که انگلیس ها در هندوستان بودن، از یک طرف با مدارس دیوبندی تشویق میکردن و از جانب دیگر ای علمای که در مدارس دیوبندی بودن یا را بر ضد روحانیان یا بر ضد اقدامات اصلاحی در کشور افغانستان تشویق میکرد. یعنی روش دوگانه داشت، مثلا در مقابل مذهب استفاده از مذهب به دو صورت میکرد. همچنان امروز هم میبینیم که
استعمار غرب یا امپریالیزم غرب عین کار انجام میده. واقعیت آن است که متاسفانه مغالطه و اختلاط و در هم آمیختن مفاهیم و اهداف تجددطلبی یا مدرنیزم به دوره امانی با وسترنیزم یا غرب زدگی و شتاب زدگی در تطبیق برنامه ها در کنار دسایس آشکار و پنهان استعمارگران انگلیسی که پیشرفت یک افغانستان مستقل را خطر برای ادامه تسلط استعماری خود در هند می دانستند، عوامل شکست نهضت ترقی خوانی ملا خان را فراهم نمود. کشور ژاپن هم مثال می دهیم دست به تجدد طلبی و مدرنی زد بدون آن که مظاهر غرب زدگی را در جامعه عنعنوی خود معرفی کند و از همین سبب پیروز شد. در حالی که برنامه های تجدد طلبی در ترکیه با موافقت مورد تطبیق قرار گرفته بود، آنچه را امان الله خان و همکاران او نتوانستند تشخیص نمایند این بود که در ترکیه تحولات اجتماعی سابقه داشته و طبقه متوسط از یک توانمندی معین برخوردار. همین طور یک اردوی منظم در اختیار دولت ترکیه قرار داشت، در حالی که شاه امان الله خان نه یک طبقه پرتوان شهری در اختیارش بود یا در پهلوش بود یا در عقبش بود و نه یک اردوی منظم و نیرومند داشت که از پروگرام‌های از او حمایت. یکی از وقایع عینی و زمان من از نوشته های فیض محمد کاتب یاد آوریم که در اون زمان زندگی در این ارتباط داره با تجدد طلبی و غرب زدگی. در کتاب تذکر الانقلاب نوشته میکنه که احمد علی خان که رئیس بلدیه شهر کابل بود، اهالی شهر را از قوی و ضعیف و وزی و شریف و دکاندار و حرفوارهای بازار و ذکور و اناس عرصه دو هفته در زیر انواع فشار ما این جملات را که خوش نشکن میخونم در زیر انواع فشار و انزجار پوشیدن لباس رسمی و کلاه اروپایی و غیره و غیره آورده عموم را دست دعا به درگاه کبریا برداشتند و زوال سلطنت امیر امان الله خان را از او تعالی خواستن کشانیده بود. کتاب فیض محمد کاتب که در کل نالون چاپ شده توسط علی امیری. جای تعجب نیست که در چنین حالت که فرهنگ عنعنوی عوام طرف تحقیق قرار میگیرد، روحانیون بنیادگرا فرصتی می پیدا می کنند تا علیه اصلاحات امانی وارد میدان شد و با تحریک اذهان مردم اختشاشات پراگنده و بعدا سرتاسری را با وجود آورد. به یقین عمال استعمار انگلیس نیز هم تو شرایط استفاده سو نموده به آتش طغیان مردم هیزم می ریزد. حکومت نوماهی حبیب الله کلکانی با استفاده با آنکه حکومت حبیب الله کلکانی نمایش یک دوره اختلال کوتاه مدت در مسیر طبیعی زعامت عنعنوی دولت افغانستان محسوب می‌گردد، اما موجودیت یک زیربنای گسترده بنیادگرایان در افغانستان برملا می‌کند. این زیربنا چگونه بود؟ به چه سقو از حمایت ملاها در شمالی و سایر نقاط کشور و بخصوص در مناطق تحت نفوذ فرقی نقشبندیه برخوردار. همچنان ابراهیم پتک رهبر جنبش بصمتی های آسیای میانه که به افغانستان فراری شده بود در سال 1929 از قیام بچه سقاو حمایت کرد. پیر تگاو که بچه سقاو را به عنوان امیر حبیب الله خادم دین رسول الله اعلان نمود، به سر سید جان پاچا خود در سال 1919 نصر الله خان کاکای امان الله خان در جلال آباد پاشا اعلان کرد. بچه سقاو خود
مرید شمس الحق مجددی پیر گلبهار بود. ورود او به کابل مورد تایید خانواده مجددی مقیم شوربازار قرار گرفت. بنیادگرایان مذهبی کسی را می‌خواست بر تخت کابل بنشیند که حاکمیت شریعت دوباره اعاده کند. حمایت از قیام بچه سقاو دلایل فرهنگی داشت. حمایت مردم دلایل فرهنگی داشت. این قیام هرگز مبنای سیاسی، طبقاتی، ضد استبدادی، ضد استعماری و ضد برترجویی یا و حاکمیت قومی نبود. یک تعداد قیام امان‌الله خان، شورش امان‌الله خان، جنبش دهقانی میدانن. این کاملا غلط است. در نشته های مختلفه طرفدارای شورای نظار اگه بخوانه میره جنبش دهقانی، یک تعداد پرچمی هایی را شورش دهقانی میدانه، در حالی که هرگز این شورش دهقانی نبود. هیچ ماهیت طبقاتی نداشت، هیچ ماهیت ضد استبدادی نداشت. شباهت مسائل و عوامل شکست نهضت امانی با مسائل و عوامل ارتجاعی امروزی که در مقابل توسعه دموکراسی، حقوق اساسی مردم، توسعه حقوق بشر، حقوق زنان، تعلیم تربیت، آزادی‌های ابتدایی مانند پوشیدن لباس، مساوات در مقابل قانون، کار و اشتغال زنان خارج از خانه، با مو شدت دیگه 100 سال قبل باقی است. امروز طرف حتی نسل‌های امروزی افراد در همون نقش‌های متخاصم پدران و پدرکلان‌های خود قرار دارند. مثال می‌دهم، خلیل الله خلیدی پدرش در مخالفت با امان‌الله خان قرار گرفت و اعدام شد. خود خلیل الله خلیلی همکار حبیب الله کلاکانی بود، والی مزار شریف شده بود، حکمران مزار صفاد شمال بود. پسرش در مقابل در کنار شورای نظار قرار گرفت. این تسلسل تصادفی نیست. امروز هم اشخاص مانند سیاف که برای ادامه سلطه مافیای جهادی فرد مجاهد را برتر از سایر افراد جامعه میپندارد و بر از او امتیازات بیشتر میخواهد. این تنها طالبان نیستند که مخالف مظاهر فرهنگ متداول امروزی در جهانند و جز از شریعت هیچ قانون دیگری را بر رسمیت نمیشناسند، بلکه هستند باندهایی از مجاهدین سابق که در شهرها، اطراف و اکناف کشور در مخالفت با مظاهر فرهنگ متداول امروزی محاکم صحرایی برپا میکنند، فرمان سنگسار میدن و به طور مثال قتل فرخنده را در کابل میتونیم بیان. و می حساب است که من میگم در افغانستان زمان منجمد شده. در طول 101 سال گذشته عناصر متعصب مذهبی که در مخالفت با ترقی خواهی یا مدرنیزم قرار گرفتن، شامل بنیادگرایان، اسلامگرایان و اخیراً گروه های وهابی و تکفیری می کسانی که با نهضت امانی مخالفت کردند در دهه دموکراسی 1964-1973 میلادی با آزادی های فردی و اجتماعی سر مخالفت گشودند. در این دوران تیزاب پاشی ها بالای بروی دختران مکاتب رواج یافت و عامل شهادت اشخاص مانند عبدالرحمن در لغمان، عبدالقادر در هرات و سیدال سخندان در پوانتون کابل شدند. اسلام گرایان متعاقبند بر مبنای فتوا به خطر افتیدن دین اسلام در مقابل جمهوری داوود خان بغاوت کردند و در سال 1975 به اعزام گروپ های مسلح خرابکار از پاکستان اقدام کردند که ترور علی احمد خرم وزیر پلان در کابل و شورش پنجشیر را میتوان نام. بر همین اساس تسلسل کسانی که با نهضت امانی مخالفت کردند در دهه های 1980 و 1990 میلادی حیات دوباره یافتند و به عنوان تنظیم های جهادی بنیادگرا و اسلامگرا در صفوف قیام های مردمی مردم بر ضد آنچه تجاوز شوروی خوانده میشه
رخنه کرده رهبری مقاومت مردم را در برابر حکومت های خودکامی کودت های هفتم ثور گرفته، هزاران مکتب را ویران کردند و آتش زدند و هزاران معلم و متعلم بیگناه را به شهادت رسانیدند. متاسفانه امروز بعد از گذشت 19 سال از سقوط حکومت قرون وسطایی طالبان و سپردن زمام امور افغانستان به گروه های جهادی بنیادگرا و اسلامگرا، ذهنیت افرادگرایی مذهبی تکفیری مجاهد پرور در نصاب درسی و تعلیمی مضامین دینی و سیستم تعلیم و تربیت کشور داخل شده و تراوشات چنین ذهنیت مخرب یا ذهنیت تکفیری مخالفان را کافر خواندن و برای مشروعیت فتوای خیش را به آیات و احادیث استناد نمودن وقتن فوقتن از پشت تریبون های مهم مانند خیمه لوی جرگه از طریق رسانه های ملی در جامعه منتشر میشه. این ذهنیت در طول تاریخ و جمله در 100 سال اخیر در مبارزه تاریخی علم و جهل که تجدد و تقابل آن با سنت مطرح است و طی جنبش های مشروطیت اول و دوم و نهضت امانی و لاتی خواندن شاه امان الله خان تا کنون از جهل پاسداری و برای بغاوت زمین سازی نموده است. طالبان و داعشی ها نیز افراد خود را مجاهد و عملیات خود را جهاد می نامند. امروز مبارزه با طاعون طالب و داعش نباید منحصر به دفاع مسلحانه در برابر تجاوزات آنها و حملات مسلحانه برای نابودی آنها باشد. بنابراین مبارزه با ذهنیت جهادی طالبانی و ذهنیت تکفیری داعشی که بر مبنای آنها تروریست در مدارس پاکستان و افغانستان تولید می کردد باید در سطل پلانهای کاری ترقی‌خواهان افغانستان قرار بگیرد. طوری که تا 100 سال قبل استعمار کهن در تقابل با بنیادگرایی مذهبی از روش دوگانه مقابله و حمایت کار می گرفتند، امروز نیز استعمار نوین غربی با روش امپریالیستی خود مطابق منافع روز و منافع دراز مدت استراتژیک خود و مقابله و یا حمایت از افرادگرایی می پردازد و در رشد و اشاعه تروریسم افرادگرایی مذهبی نقش مهمی داشته و با سرنوشت ملت ها من جمله سرنوشت ملت افغانستان و یک بازی بزرگ استعماری نوین مشغولند. این درامه توافق امریکا با پاکستان و طالبان در قطر تمام خصلت همی روش امپریالیستی را، روش استعماری کهن که به یک شکل جدیدش در جریان داره برملا میکنه و این توافق امریکا و پاکستان و طالبان باید از همین زاویه ما ببینیم. از توجه همه شما تشکر. دکتر صاحب تیر از یادم مننه ستاسو د وینا. اوس زموږ ویناوې ختم شو، یو د سوالونو او جوابونو برخه ته رسیدلی. یو سوال مخ وارده مخه موږ ته رسیدلی او چې هغه د ښاغلي د سیاسي او تاریخي څېړونکي ښاغلي نجیب الله زاخلوال څخه و. سوال په لیکلې بڼه دی، زه به تاسو ته ولولم چې وایي: یو شمیر کسان داسې خبرې کوي چې قاضي عبدالرحمن خان د پاچا امان الله خان لخوا وژل شوی. تاریخ کې په دې کې سره راغلی او دا څنګه خبره ده؟ ښاغلی نجیب الله زاخلوال، مهرباني تاسو کولی شئ مایک آن کړئ. تر ټولو لومړی ټولو استادانو او مشرانو ته سلامونه او احترامات، او په ځانګړي ډول د تاریخ پوهانو چې دلته استاد څنګهروال صاحب، ډاکټر صاحب خالدی او نور مشران ناست دي، د دوی پاملرنه دغه مسلې ته غواړم. دا یو ډیره غټه زما په نظر باندې ډیره غټه تیروتنه ده که تاسو په دغه برخه کې لازم دغه وکړئ او انشاءالله دغه تیروتنه به وکولی شي چې د تاریخ هغه برخه را اصلاح کړو چې اوسه پورې موږ پکې په مقالطه کې یو.
کتا سیا چی چو زل سیاسیونو او زینی مولیانو مولیانو پا حضرت امان الله خان رحمت الله علیه بانی تور و تاره چی ده قاضی عبدالرحمن خان پا چاره و جلی او وحلی وغی و جلی ده او همدار زی تیر کال هم یو سیاسی غټ مشر د یو حزب مشر دا داوا وکول په یو مجلس کې چې حضرت امان الله خان هغه څوک چې قاضی عبدالرحمن خان یې په چاړه وه او هغه شهید ک د الفاظ په یوټیوب کې مشته او دغه مشته نو په هغه وخت کې زه په لایف ډول باندې لاړم متاسفانه چې زما فیسبوک لږ زلو د پاره دی خلکو بند را بند کو خو بل اخر په لسم زل باندې بیرته هغه فیسبوک خود متاسفانه چې کوم ویډیوګان موږ په تاریخي لحاظ باندې کړی وي هغه نه دی پاتې زه سره دی چې تب سره تعلق لرم خو د افغانستان مینا او اخلاص دومره دی چې تقریبا د افغانستان تاریخ هم تر یو هره پورې لسته او پیپویګو د سی یو څوک په شانش کول چې ما زه ډاکټر صاحب استاد سنگروال او ډاکټر صاحب خالدی تاسو ته یو د څو کتابونو نمونه یادوم او غواړم چې پراتلونکي کې دغه کتابونو په اړه کې کافي مطالعه ولرو د انګلیسي نمونه تیری بو د افغان شهیدان او د غوی تراژیدی په افغانستان کې دا د بی ایر افیق لخوانه لیکل شو منډه مورته ورشه منډه مورته ورشه جميلي تاسو به خدمت را بچن ما په سراغ لزم ما خدغه د وړو ما شوم دغه جنجالي نو دا د بی ایر افیق لخوانه په 1915 کال کې لیکل شوې ده او بل شهدا الحق د قاضی محمد یوسف هوتی چې د مردان هوتی پښتون دی د دل خالکل شوی دی او بل کتاب چې د شهید حضرت صاحب زاده عبد اللطیف په 2011 کال کې د حضرت سید احمد نور کابلی او حضرت مولوی عبد الستار کابلی لخوا لیکل شوی دی او د تذکرۃ الشهادتین دا هم یو کتاب دی چې مؤلف ماتروسه پوری پیدا نکړ نو دا کتابونه چې دي د احمدیا مذهب یا قائدینی مذهب پورې تعلق لري په قبر ډیر باندې وګدو ځکه بیا کتا سي سنگروال صاحب او استاد تاسو غوښته په دې باره کې مونږ یو درې پارت درې طرفه مجلس ونیسو او زه به تاسو ته ټول ډیټیل او جزئیات باندې وایم مثلا د ملګرو په دې کتاب کې د درې نمونه دي یو مولوی عبدالرحمن دی میا عبدالرحمن باندې هم شهرت لري یو قاضی دو قاضی عبدالرحمن دی مولوی عبدالرحمن د مولوی صاحبزاده عبداللطیف یا د پیر صاحبزاده عبداللطیف شاګرد دی او دا د امیر عبدالرحمن خان لخوانه په چاړه وهل شوی وژل شوی دی چې مغالطه ختم د تاریخ غبار هم دغه ځکه مغالطه کړی د زما نظر داده خدای دې وکړي چې زما نظر صحیح وسیږي چې ترڅو مولوی عبدالرحمن خان د یو خط د حضرت غلام احمد کایدانی وړي چې پاغي کې د جهاد خلاف ته امیر عبدالرحمن ته ورکړي اخ په دغه کتابونو کې موجود دی چې چې حضرت غلام احمد کایدانی هغه ته لیکل دي چې جهاد د انګریزانو خلاف باندې او مسلمانانو په دې غواړي په فیسبوک او پارا مسول او دا وګت کته بابولالي دي او زه چې د حضرت مسیح موعود یم دویم ادونت مسیح یم او په ما ایمان وکړ دا راوړي او دا خط داسې کیږي چې د تی ورسپاری او چې کله امیر عبدالرحمن خان دا خط ولی او پخوانی پادشاهانو او امیرانو هغه غرور او هغه جذبه په کار راځي او دی په چاړه وهی وښنیه حضرت صاحبزاده عبداللطیف هغه کسته استاد سنگروال صاحب چې د ډیورن کرخه امضا کیدله او سردار شیرین دل خان په خوست کې حاکم اعلی او مارشل لو د ډیورن لاین تر ډیورن راغې مرتیمر ډیورن راغې او د دوی د افغانستان د دولت لخوانه دوه کسان ورو پیژندل شو چې پاغي کې سردار عبداللطیف او سردار شیرین دل خانو دا سردار عبداللطیف چې د احمدی وو د تم پاموس ګور دا ډیره باریکه مسله ده چې موږ داخله احمدیان موږ نه دي ناس ځکه امان الله خان د احمدیانو پر نسبت کافر شو او غوی خپل غچ ته موږ اخلي او سردار عبداللطیف د دغه دوه پلاوی دوه طرفه پلاوی او غی خوانه چې مرشمر دغه او صاحبزاده عبدالقیوم صاحبزاده عبدالقیوم خان هم احمدی یو کادانی یو دوه کادانیان یو سردار شیرین دل خان او یو انګریز دا ډیورن لاین دیم ذکر دی نو بیا هغه په امیر حبیب الله خان چې هغه بیا د بیا چې دویم ځل خط حضرت غلام احمد کادانی ولیګ نا امیر حبیب الله خان د امیر عبدالرحمن نورستان بیا هغه چې وینیو او هغه په محکمه لخانه په دغه ورسید په اعدام ورسید رازم قاضی عبدالرحمن ته کله چې مولوی انیمت الله د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې
ورته خبره امیر امان الله خان ته د جهاد خلاف او د احمدیه د مسیح موعود یعنی د دویم مسیح راتلو خبره وکړه. امان الله خان د وخت محکمې ته دا خبره وړاندې کړه او د مولوی نعمت الله خان باندې قاضی عبدالرحمن خان د مرګ حکم وکړه. بارکې تم پام دې قاضی عبدالرحمن خان ور باندې د مرګ حکم وکړه او قاضی عبدالرحمن خان د مرګ حکم مولوی نعمت الله په هغه وخت سره اعدام کړ یا سنگسار کړ چې چور سره وکړه. دلته ډیر په جزئیاتو نه دي تل دا ډیر بالا خلک دي د احمدیان ما. بل قاضی عبدالرحمن احمدی دی، یو قاضی عبدالرحمن د امان الله خان د محاکم رئیس ته چې په مولوی نعمت الله باندې د اعدام حکم کړ. بل قاضی عبدالرحمن چې دی دا د احمدی دی چې دی باندې هم د وخت محکمې د امان الله خان په دوره کې د اعدام یا د سنگسار حکم کو او مړی کو. صحیح شو. قاضی عبدالرحمن چې د امیر امان الله خان قاضی و د بچه سکاو یا امیر حبیب الله خان په وخت کې، د دویم امیر حبیب الله خان په وخت کې دی راوصل شو په کابل پلازا چې دا کم ځای دی، ما نه پوهیږم تاسو تاریخ دا نه سي تاسو به تاسو مشخص کړئ. په کابل پلازا کې ودرو خلک راغله د تور او چړو سره، دا د امیر امان الله خان قاضی په دې خاطر چې د مولوی نعمت الله خان باندې او دلته یو شک بلم دی په قاضی عبدالرحمن خان باندې، یعنی د احمدی دوه کسانو باندې اعدام حکم کړو، د ټوټه ټوټه کړ، د قاضی ټوټه ټوټه کړ. او دلته استاد تاسو خبره نه راځي، مایکم بند دی استاد، مایکم بند دی، مایکم بند دی استاد. او د سنگروال صاحب مایک خلاص کی، سنگروال صاحب مایک مخلص کی، خلاص شو. او مې بلې اند تاسو خبره سل پسلو کې سیدا اول له پوسټه کې بیا ټوټه کې بالکل دغلطه یو مغالطه موجوده ده. دغه د تاریخ دقیق مطالعه ما یو وخت د ننګرهار پوندون رئیس بابرک مخیل صاحب سره دا خبره بحث کړه، ورته موال ک چیرته تاسو یو ریسرچ گروپ ته یو چیرنیز گروپ ته دا مسله ورکه یو پدې کې چیرنه وکي. تاریخ غبار خو څه د قران ته کنه چې په فیصله وکما استادان تاسو سمسته کنه تاریخی مسائل کې چې هغه زورت احترام لرم خو کې دې چې غلطی تشوې غامی او انسان دې په بنا په حکایتونو تاریخ لیکل دې. او قاضی عبدالدلته مسله صرف دار چې په احمدی کتاب کې د پغمانی ټکی پکې نشته دې چې زستاسه چې د تنظیم کوم مشر او یو هغه مولوی چې دې په ننګرهار کې چې د جماعت اصلاح په نامه ټولنه لري هغه چې دې هغه ورته قاضی عبدالرحمن پغمانی یو ځای کوي. دا هغه مسله و چې موږ په همیشه باس کړی دې. او بیا زه کوایم چې دا مثلا په دغه کتابونو کې چې په خصوصا د کابل شهیدان او دغه تراژیدی کې کیسی او همدارس محمد علی کسوری یو کتاب لیکل مشاهدات کابل ان انډیا غستان چې په هغه اتشتما شلمه یو اجتماع او اتشتما صفحه کې دا کیسی راغلی دي او تذکرۃ شهیدان می چې درته ویلي ظاهر واسه ته پلنډو کې راغون کړی راغون ما خبره خلاص شو. دغه مغالطه چې د اېڅ کلن او امیر امان الله خان قاضی عبدالرحمن په نامه کس نه وژلې او نه په چاړه وغلې، بلکې امیر عبدالرحمن خان د می عبدالرحمن خان یا مولوی عبدالرحمن خان په نامه کس په چاړه وغلې دي. زما خبره هم دلته و. دلته احمدی یو خبره چې زما څومره پام دی چې دا واقعیت دی، زما خبره ځکه واقعیت چې کله منګ تاسو د احمدیا ټولنې مذاهب مذهبول ولا یو کې ول هغه ډیورن لاند یو مل شوی کرخه په بار کې تسلیمي احمدیا یعنی نه یو مذهبي دیو مل شوی کرخه په بار کې تسلیمي او امان الله خان په داسې سپک الفاظ استعمال کړي چې هیڅ معنا نه لري یو هیڅ یعنی د ډیر زیات قبیح الفاظ د امان الله خان په استعمال کړي. دا د غزي په سي دا د ګوژوان په سي دا د میرمن په سي یعنی داسې یو دغه دی. نو دا خبر از ما و چې استادانو د غزي پوری خو ما تاسو ته یو هدا پوری لګ ډیر معلومات دغه کړل ک نور په دغه برخه کې تاسو چې ضرورت وي زه حاضر يم چې په ګډه سره پکارو کو دغه موضوع د خلکو له ذهنیت نه په علمي دلایلو او د احمدی کتابونو په دلایلو باندې لږ تاریخي شواهد سره یو ځای خلکو نه لري کوم نه. ډیر زیاته مننه زاخیل وال صاحب، ډیر زیاته مننه. اوس به د انجینر صاحب حکیم اکبری په نوبت سره دوی پوښتنی مطرح کړي. سنگروال صاحب بیا څه وایي؟ او بخې مې کې بندې میکروفون بندې. اوکې زه به چې نن سنگروال صاحب میکروفون پیدی صاحب راکی نرازی
سنگروال سب بیخی ووت نشته دی آفلاین شو فکر کنم است که نشته تاسو ایده مو بله اما خبر درزی وست رازی و وست رازی بخنه غوارم دی داکتر سب اجازه دا خبر دیر پزر پوری ویراتا من تا دغه یو خبره نه پیګم چې پیزی صاحب الته تا دی عبدالرحمن خان نو واخیسته عبدالرحمن خان دی عبدالرحمن خان بلې دا به حبیب الله یې ته وکړه تا پښتنې ته ورسه د پښتنې پم دی توګه ماته راستل شوې لیکل یعنی عبدالرحمن خان ویلی یو شمیر کسان داسې خبرې کوي چې قاضی عبدالرحمن د امیر الله خان لخوا وژل شوی نو بیا کوم عبدالرحمن خان یادوي او تاریخ او سم توضیحات او بزای توضیحات د دې اضافه خبرې نه لرم اوکي ډیر مننه اوس په نوبت سر د انجینر صاحب اکی مقدری د پښتنې واخلو او د دې جواب نو ورسره بیا پریکړو کو چې نو پښتنې هم اخیستې شو او کنه د وخت ته په کتو سره لومړی پښتنه د انجینر صاحب اکی مقدری د پروفیسور زمان ستانزي څخه ده چې د خپلواکۍ د معنا مفهوم او پیژندنې یا تعریف په اړه د 19مې او 20مې پیړۍ ترمنځ څه توپیر دی پروفیسور سپتا سرار سریاس او ما هغه تعریف چې مخکې وک هغه د سیاسي علومو تعریف ده یعنی د خلکو عامه ذهنیت کې ممکن منعکسه وي اما تعریف د سیاست نه ده د سیاسي علومو ده چې هماغه درې څلور شرط لري چې ما هغه ته اشاره وکړه په هغه کې تغییر نه ده راغلی یعنی هماغه معنا باندې چې دغه مملکتونه فرض کړه 200 کال پخوا یا 300 کال پخوا پېژندل کېدل اوس هم آزاد یا نه آزاد په هماغه شکل پېژندل کېږي تنها تغییر که تفاوت منځته راغلی هغه دې نه ده چې په هغه وخت کې حکومتونه یا د خاري حکومتو بقایاو یا د پادشاهیانو یعنی منبع د مشروعیت یو حکومت معمولا په دیانت او اعتقاد په دیشانو باندې تعیین کېدله مثلا امیر عبدالرحمن خان لیکل چې پادشاه ملک خداداد افغانستان یعنی د خدای کلمه او سره وای انتقای خو د مذهب خاطر او د وروسته وختو کې هغه اتکا خصوص د وستفالیا د کانفرنس خو تقریبا د 19 پیړۍ په اواسط کې و دغه د مشروعیت یو حکومت منتقل شو ل خدای مرکزی یا خدای محوري هستینه د ولس محوري ته یعنی اوس خلک چې معمولا ادعا کوي یعنی د دیموکراسي کې معنا داره چې مرکزیت د ولس په غوښتنه باندې غیر له هغه کوم تغییر نه دی راغلی هغه شرطونه تقریبا همغه شرطونه مننه ډیره ښاغلی پروفیسور ستانیزی دویمه پوښتنه د انجینر ښاغلی شهسوار سنگروال څخه وه سنگروال صاحب تاسو موږ وګورئ پوښتنه دا څه ده چې دغه نیمګړی خپلواکۍ موږ ته څه ګټه رسولې ولې د انګریزي ښکېلاک له کرښې یا ډیورنډ لاین اخوا افغانان او خاوره انګریز ته پرېښوده چې اوس هم سل کاله وروسته له همدغه زخم دردېږو که چیرې موږ له هند سره یو ځای خپلواکۍ ترلاسه کړې وای ښایي د ډیورنډ کرښه خو څه لاسه چې په دغه سیمه کې به پاکستان هم نه و هلته به هند او افغانستان په نامه دوه خپلواک هېوادونه ول څنګه سه پوښتنه مو واخیسته بله بالکل دماغ درزی کنه بالکل راضی بالکل راضی مهربانی کچته د دې آزادۍ خبره من کوو د خپلواکۍ خبره کوو د هغې بشپړ تعبیر داسې کېدای شي هغه هیوادونه چې کورنۍ او بهرنۍ خپلواکۍ ولري موږ هغه هیواد یو بشپړ خپلواک هیواد ګڼو دا د معاصرو تاریخی ادبیاتو پرانا کې دغه تعریف ته ډیر بریده منل سوی دی او زه هم په همدې ټینګار کوم راغلم د ډیورنډ کرخه په تړاو هغه وخت چې علي احمد خان په راولپنډۍ کې تړون لاسلیک کړ د اگست په اتمه نیټه نو کله چې د افغانستان تر رسیدګي بادشا امان الله خان د بندي کوي او وایي چې
ګرچې دی په خپله هم دا ووي چې وخت چې ما دغه تړون لاسلیک کوه د ما لاسه ورېږدېده یعنی دی خپله هم خوشحاله نه و خو بیا هم د انګریزانو تر اغېز لاندې راغلی و دا تړون یا قرارداد دا د لاسلیک کړ ولی کله چې کابل ته راغی امان الله خان نه تنه دی بندي کړ د لنډ مهال دپاره بلکې غوښته یې چې دی اعدام کړي ولی د امان الله خان مور چې دی وراره کېده او بیا وروسته لوره هم ورته ورکړه دی نه یوازې له بندي خانې خلاص کړ بلکې خپله لور یې هم ورته ورکړه او د ډیورند کرښې د لاسلیک مسله چې هیڅ نول چې هیڅ ډول نړیوال حقوقي ارزښت نه لري که تاسې د 1989 کال نړیوالو پریکړو په رڼا کې تاسې وګورئ هغه وایي چې هر هغه ځمکې یا هر هغه هیوادونه یا هر هغه ټاکلې جغرافیه چې د زورواکو لخوا نیول کېږي او خبره د ظالم او مظلوم ترمنځ وي او خبره د خپلواکۍ او د نه خپلواکو هیوادونو ترمنځ وي دغه ډول تړونونه د 1989 د نړیوالو قوانینو په رڼا کې هغه ملغدي هیڅ نوه تاریخي او حقوقي ارزښت نه لري که چیرته امان الله خان په لومړي سر کې هغه هیواد چې ده ته له پلار نه له نیکه له امیر عبدالرحمن خان او بیا له امیر حبیب الله خان پاتې و د لومړی د هغه هیواد د جغرافي په رڼا کې غوښته چې دی یو شمیر پرمختګونه رامنځته کړي ولې څومره چې د ډیورند کرښې مسله وه د کله هم د هغو له حقوقي ارزښتونو نه په شا سوی نه دی یو مثال درته وایم کله چې دی بلوچستان ته یا کوټې ته رسیږي په هغه وخت کې چې دی له قندهاره وځي هلته پولیټیکل ایجنټ ورته وایي چې ته اوس لاسلیک کړه چې ته د هند برطانوي خاورې ته داخل شوې نو دی وایي چې زه اوس هم د افغانستان په خاوره کې یم لا تروسه برطانوي هند ته نه یم رسېدلی له دې نه دا معلومیږي بل ما یو اشاره وکړه که تاسې دوستانو په یاد وي چې د یو په سیمه کې یو ریفرانډوم درلود د غوښته چې د عثماني ترکیې رول په دغه سیمه کې ولوبوي او نو هلته د لوبېدو مسله داسې وه چې د منځنۍ آسیا هیوادونه د بلشویکانو نه ازادول غوښتل تاسې د ریفرنډوم مسله ممکن د پنجدې په باره کې دوستانو لوستي وي چې د اقافګو په نوم باندې یو څوک دی هغه وایي چې موږ ته بلشویکانو وظیفه راوسپارله چې هغه د پنجدې خلک چې غواړي د افغانستان سره یو ځای سي هغه وځپئ یا یې بندیان کړي یا یې له منځه بیسئ اقافګو په خپلو څرګندولو کې وایي چې هماغه کسان موږ ووژل او ځینې په بندیخانو کې واچول یا فرضاً په خپله دغه انګریزي یو لیکوال دی ستیوارت په نوم باندې هغه ستیوارت دا خبره کوي وایي چې اولتیماتوم روسانو یا شورویانو امان الله خان ته اولتیماتوم ورکړ او هغه 400 کسان چې امان الله خان لیږلي وو د هغو خلکو د ملاتړ دپاره یا دلته چې په افغانستان کې ابراهیم بیگ په نوم یو څوک و چې هلته یو لښکر جوړ کړی و د ده په ملاتړ باندې دغه اولتیماتوم امان الله خان ته ورکوي یعنی او همدغسې د هند خوا ته ما ته استعرض وکوه چې هلته چې کوم انتقالي حکومت جوړ و د امان الله خان غوښته چې په دغه ټوله سیمه کې یو تحول یو بدلون رامنځته کړي یعنی د ډیورند د پورې غاړې خبره ده ته خپله خبره وه او دا هیڅکله نه ده هېره کړې د ډیورن پورې کرښه نه ده منلې او نه یوازې ده نه ده منلې زه د امیر عبدالرحمن خان خبره درته کوم چې امیر عبدالرحمن خان په خپله سر ټکونه کې د هند مسلمانانو نه او په دې ټینګار کې چې له عباسي نه یعنې له اټکه راواخله تر امو پورې دا د ما وطن دی خو له بده مرغه چې د هند مسلمانانو ونسو کولی چې د پرنګیانو پر وړاندې ودرېږي نو دا هغه ستونزې وې چې بالاخره د امان الله خان پر وړاندې پرتې وې خو د ډیورند کرښې مسله چې څومره ده دا د نړیوالو حقوقي ارزښتونو له مخې هیڅ نول حقوقي بنسټ نه لري یوه خبره بله چې د یادولو وړ ګڼمه هغه وخت چې چرچل د دوهمې نړیوالې جګړې نه وروسته ده وویلې چې وی نید ا بیت آف انډیا موږ د انډیا یو موټی خاورې ته ضرورت لرو
چې د همغه یو موټی خاورې پر بنسټ باندې پاکستان جوړ شو چې نیمه خاورې د افغانستان او نیمه خاورې د هند ورکړه او د پاکستان په نوم یو هیواد جوړ کړ. نو په دغه اساس باندې د ډیورنډ کرخه هیڅ نور نړیوال حقوقي ارزښت نه لري. مننه. فیضی صاحب ستاسو په اجازه در این قسمت کمی ما میخواستم در این سوال توضیح بدم به اجازه شما. سوال رو که مطرح شد در این سوال اشتباه وجود داره. اشتباه به این معنی که ایتو فرض میکنن که اگر افغانستان در 1919 امان الله خان ایلان استقبال نمیکرد، در حقیقت وقت هند آزادی داده شد افغانستان هم آزادی داده میشه. این یک سوال بسیار غلط است، برداشت غلط از تاریخ است، برداشت غلط از وقایع. انگلستان در سال 1947 به هند برطانوی آزادی داد. هند برطانوی در سال 1953 در سال 1935 در یک قانون به نام قانون هند تعریف شده. هند برطانوی مناطق است که شامل قلمرو هند برطانوی است و او مناطق تحت قیمومیت انگلستان بودند. مناطق قبائلی او طرف خط دیورن شامل از این نبود. اینمی اشتباه را بسیاری ها میکنن، این را نمیفهمن. وقت آزادی اعلان میشه هند و پاکستان ایجاد میشه، پاکستان وارث مناطق مسلمان نشین هند برطانوی در غرب هندوستان است که در این مناطق هند برطانوی مناطق قبائلی شامل نیست. شما ایره از کجا میگم؟ این از خود زبان سر مورتیمر دیورند میگم. دیورند وقت معاهده دیورند امضا شد، یکی دو سال بعد از ایمیل به دیلی در اونجا خبرنگارا از این پرسان میکنن و این واضی خودش میگه. میگه اشتباه نکنین، این خط دیورند سرحد بین افغانستان و هندستان نیست. میگه این معاهده دیورند معاهده است بین امیر افغانستان و حکومت هند برطانوی که این معاهده حدود نفوذ دو دولت بالای مناطق تعیین میکنه، تعریف میکنه که مربوط هند برطانوی نیستن. میگه مناطق قبائلی جز هند برطانوی نیست، در قانون 1935 شامل نیست. بنابراین وقت استقلال پیدا میکنه پاکستان، کشور ایجاد میشه، این مناطق شامل پاکستان نبود از لحاظ حقوقی، چون شامل هند برطانوی نبود. به می خاطر نام زیر ماندن نورت ویست فرانتر. و یک موضوع دیگه رو بهتون عرض میکنم. وقتی که امی معاهده کابل 1921 که بعد از توسط امان الله خان امضا شد که تایید معاهده دیورند است، این 3 سال اعتبار. وقتی 3 سال اعتبار از این تمام می شد، لورد برکینگهام این وزیر مستعمرات هند برطانوی بود، وزیر در کابینه انگلستان، این میره به پارلمان انگلستان یک بیانیه میده. میگه که وقت آل امی 3 سال تکمیل شده و این معاهده میتونه افغانستان رو لغو کنه، چون او گفته بود، در معاهده گفته میشد که هر کشور میتونه این لغو کنه. میگه این میتونه لغو کنه چون این 3 سال اعتبار و همچنان این گفته میشه که حکومت وقت پاکستان آزادی پیدا میکنه، این خطر وجود داشت برای حکومت برطانوی، بخصوص بعد از اینکه لوی جرگی افغانستان
این معاهده دیورن درد میکنه و تمام معاهدات گذشته به اساس امو معاهده راولپندی همش ملغاش. در معاهده راولپندی وقتی که استقلال کامل افغانستان و انگلیسا به رسمیت میشناسن میگن که تمام معاهدات قبلی لغو شده. در اینجا بازم حکومت انگلستان از وزارت عدلی خود تقاضای یک حکم میکنه، حکم حقوقی میکنه، میگه اگر افغانستان آل بره به محکمه بین المللی و تقاضای مناطق کنه ما چی واقف داریم؟ چون در خود اینمی پیشنهاد حکومت برطانوی نشته است که مناطق آزاد سرحدی، قبایل سرحدی عضو جزء هند برطانوی نبود. یا بنابراین انگلستان حق نداشت ایره بر پاکستان و تنها چیزی که وجود داشت وجود یعنی امکانی از این وجود داشت ایست که افغانستانی مردم ما بگوید که شما میخواین امرای ما یک جشایین و او میفتن بلی خلاص بود کن مربوط افغانستان بود. اما این رفراندوم صورت نگرفت و تا حال این موقف در جهان وجود دارد. تا حال که پاکستان به اصطلاح می خواهد که افغانستان این رسمیت بشه به خاطری که اینمی مناطق به اساس قانون جز هند برطانوی نبود و این انگلستان صلاحیت دینه نداشت که این رو پاکستان بده. عرض می بود بخنه غارم یو تکه غارم چیزا پی کم پیزی سیب دماغ درزی میروانی لندو که گئی یکی پلندو تکو یو خبر کم چه پخپل گاندی هم چه دی هن ویش تغاره که خدا لده سره دیر و نزدو خپلو دوستانو لکه غن یو چندرابوس و دیده پولان دیو دارید او چندرابوس راغه دی ایپی پکیر سره سیمیتا او ویلی چه منگو تاسی بگرده بای دی انگریزانو پر اولان دی ودریگو بله یا ورستی خبره چه در تاو کاما وحید عبدالله وی وی چه وقت چه منگ دی سردار محمد داود خان سره پر سپر لالو نو داغ وقت که جنرال زیاده وی چه منگ آل تلالو دی منگ دی سپر نو ورستا چه سبا غالو سردار محمد داود خان سره چه کم پلاوی دی چه راسی دی دولست بجیر پشاو خواکی وی چه ما تا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر تلیفون وکاو نو ما چې ورته جواب مې ورکړ د ویلې چې زه تاسو سره ګورم نو ما ورته چې 12 بجې د شپې دي د ما ملګری ټول لیدل دي وینا دا د ما لیدل ډیر مهم دي. وحید عبدالله وی دی راغه وزیر د خارجه ما ته دا خبره وکوله او راته ویلې چې د سردار صاحب او د ضیاء الحق ترمنځ ډیره خوږې اړیکې دي او ضیاء الحق هغه ته مشر رور ویلې خو د موږ تاسو ترمنځ یوه لانجه موجوده ده او د هغې لانجې د فیصله کولو دپاره همدا ده چې تاسې فقط ما ته دلته نوشته کوي چې موږ د ډیورنډ کرخه په رسمیت پیژنو نو دغه اړیکې به نور هم پراخې شي. نو وحید عبدالله وایي چې ما ورته وویلې چې دغه کار نه یوازې زه نسم کولی بلکې سردار صاحب هم نسي کولی چې د ډیورنډ کرخې اسناد تاسې سره لاسلیک کړي او دې ته هغه نړیوال حقوقي ارزښت ورکړي. ویدات څنګه ویدا په دې بنسټ چې په 1949 کال هلته دوه جرګې وسوې، یو جرګه په تیرا کې وسوه په 1949 کال چې د ډیورنډ د پورې غاړې خلکو دا ونه منله او بل په 1949 کال په افغانستان کې دغه پریکړه وسوه چې هغه قراردادونه چې په 1955 کې په 1955 کې په 1949 کې او په 1993 کې په 1921 کې دغه کوم قراردادونه چې د انګریزانو سره سوي دي دا ټول هیڅ ډول حقوقي ارزښت نه لري موږ یې ردوو. نو په دغه بنسټ باندې موږ نسو کولای چې د ډیورنډ کرښې اسناد تاسو سره لاسلیک کړو او تاسو په دې مخ خوشحالیږئ چې دا به د سردار صاحب په لاسلیک باندې دا نړیوال حقوقي ارزښت پیدا کړي. هیڅ وخت داسې نه دی. مننه دوست سیدی مې اجازه ده. سیدی مهربانی کلندو کې گئی مهربانی سیدی منګه داسې مستندات لرو چې د جنرال لین په نام وایي صفر نقطه نه باتل ده
داسې مستندات لرو چې ویډیو بل په بعدي نقطې باندې باطل ده. زمونږ بحث بل خواته زی منګه د یو سلو یو کلیجه د استقلال سره. اما یو سوال هغه چې خالدی صاحب ما توجه بنا کړی و نور سوالونه مطرح شوی دي. یو پښتنه د درنی خورګور نه کی د خزو نوزت په ماول کې د امانی په دولت کې څه موافقتونه ترلاسه شوی دي ک په لاندو شو کول باندې د دې جواب ورکی د سې پښتنه مطرح شوی. تشکر زه نو څه ویل نرم تاسو لا بریا غواړم. تشکر سیدی ختم. د دې جلسې ټول معززو ناسو نورو درنو شخصیتو ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. خاص ډول سره سنگروال صاحب، خالدی صاحب او نور ټول ملګرو ته چې دلته تشریف لري او ډېر اهم او مهم ټکو ته اشاره کړي دي، سلامونه احترامات او نیکی هیلې وړاندې کوم. زما اصلا سوال درلود د سنگروال صاحب او د خالدی صاحب څخه، هغه به د دې لند معلومات د سوزو د نهضت د امانی په دوره کې د هغه وروسته طرحه کړم، بیا به رشته د کلا بیرته زموږ معزز ملګرو ته ورکړم. هغه دا چې د امانی دوره هغه رڼا دوره وه چې نو که زه ماته داسې وخت ډېر کم وي نو به زه مازې یاداوري وکړم، او که یو څو دقیقې وخت راکوي نو به زه نوکې تفسیر ورکړم. موضوع څنګه ده سیدی صاحب؟ فکر کوم موږ د ټاکلي وخت نه هم 15 دقیقې ډېرې وکړې، خو مهرباني تاسو په لنډې راغونډ کړئ وکړم چې د اولین دوره وه چې د ښځو نهضت پکې د خپل سرایا د شاه د ملکې له خوا څخه طرحه سوله. دا چې ملکه سرایا د ژورنالیست د پلار د طرزي لور وه، او دا په دمشق کې د سوریې پیدا شوې وه، او د دې مور هم د دمشق څخه وه. دې په 1912 کې د شامان لاسره په یو درباري جلسه کې یو بل سره وپیژندل، او هغه طرحې چې دی په دې درباري جلسه کې درلودلې د ښځو په هکله او د فاتیرو د نظم او ترتیب په هکله، شامان الله خان توجه یې ځان ته راوګرځوله، او د دې سره په 1912 کې واده وکړي چې دی د واده د درېمې ورځې کی وای څو وخت دې پورنی هغه د ناوی پورنی چې د مخپېټک پر کم د مختخه پورته کیږي، وای د دې اولین تقاضا چې ناوی تقاضا کی چې زه څه غواړم د خپل همسر څخه، وای دې د افغانستان استقلال وغوښتي د شامان لا څخه. نو دا پاغه ورځ هم د دې شامان لا او شاته لکسپر ودرېدل، او د دې د هغه اقتصادي سیاسي او ټولنیز پلانونه په ډېر شواجه سره د شوزو پاکله مخته بوتلل. هغه د ډېر عمده مسائل و چې په د پرمان په جرګه کې د شوزو د برابرۍ تقاضا وکړله، چې بیا دا د بازي مخالفتو سره د دې د دې تقاضا مخامخ سول د شزي د سهم یې پر ټولنې کې غوښتنه وکړله. بنان د ارشاد النسوان په نامه یو مجله د خبرولو چې مدیر مسؤل یې دا خپل و، اما د دې مور اسما د دې مجلې مزامین مخته وړل چې په دې کې به ټو یوازې د ښځو په هکله، د ښځو د تعلیم تربیه ده، او دوی به هڅولې و تعلیم او تربیه ته، او د ماشومانو د روزلو لپاره، او هم د دوی د علم او پوهې د لوړتیا او زکری لپاره به د دې هڅولې.
او دی وکولای سوای چی پس لاغ نون سو ووش کی چی دا منلا خان سر پا سفر کی دا وو میاشت دا پار وو تلا پا ترکیه کی دا پنزی وشتو کسو شوزو دا تحصیلاتو دا پار قرارداد امزا کی چی دا با پا مختلف و ساحو که شزی تربیه کیجی چی دا شزی بیابیر تراسی پا افغانستان کی کدرون شزی کدرون تربیه کی د ټولنی د مختتک لپاره د مستوراتو د شفاخانی اساسات د کلینیک اساسات کښې شول او د شاپ د اوسنی موزیم چې دی د ولسی دغه مخته د دارلمان د قصر مخته دلته یو زال واخستی چې په هر پنځشنبه به شزی دې ته راتللې او دې به د دې تقاضاوي وړاندیزونه د شزو اخستل او شاته به د ملاحظات او د احکام د پاره ورکول او د به د قضیه شخصا خپل تعقیبول د مسائل به خپل تعقیبول د شوزو پاکله د حقوق پاکله د شوزو د ماشومانو د روزلو پاکله او په هر نور ساحو کې د شوزو د تفرید گاو د پاره د بابر باغ او هم د شارارا کې چې وروسته د باغ زنانه په نامه یاد شو دا باغ هم د شوزو د ناستی و میلو و د تبادل د نظر د پاره پرانستلی و چې شزی بلته خپلې تجربه یو د بل سره تبادل کوي. نو دا ملکه څه وخت چې د فرانسې یو ژورنالیست د حقوقو په نامه د دې سره څه وخت چې دا د فرانسې په سفر کې وه د دې په هکله یې لیکلي وه چې ما د نړۍ ډولو ډیرو شخصیتونو سره د ملکو سره مصاحبه کړې ده، مګر هغه نظر چې دې ملکې درلودې خپل د وطن خپل د ټولنې د ازادۍ او د ښځې د نهضت په هکله دا ما د نورو څخه نه دي اورېدلي، بلکې افغانستان باید افتخار ولري او افغانستان به مخ پر انکشاف باندې وي. نو دا هغه کړنې وې چې وخت چې دوی د سفر څخه هغه لرګل کلګي رالند کړي خپل د سفر قطع کوي او راځي افغانستان ته د دشمن د تبلیغاتو په کمال د تاسف خندونو ورته واقع کیږي چې هغه ملګرو په ډېر مفصل ډول سره دا وویل چې بل وخت فرصتونه وي دا به انشاءالله په مفصل ډول سره طرح کوو. زه اوس خپل سوال طرح کوم د معزز خالدي صاحب څخه او هم سنگروال صاحب څخه. موږ خو تاریخي مسائل ډېر یادوو او په دتای سره یادوو طرح کوو یا بحثونه پر کوو چې څه وسول په جنګي لحاظ په سیاسي لحاظ په ټولنیز لحاظ، اما یو ټکی غواړم چې د دې معزز تاریخ پوه شخصیتو څخه پوښتنه وکړم. هغه دا دی چې د استعمار کلمه موږ په لغوي مفهوم باندې یادونه وکړه، د کالونی تحلیل و تجزیه مو وکړه له ملګرو دلته په مفصل ډول سره لغوي مفهوم سیدی صاحب هلته لیکلی و. اما زما سوال دلته راجع دی چې انګلیس او د دوهم جنگ وروسته جهانی جنگ څخه وروسته امریکا چې د انګلیس بعضی وظایف پر غاړه څخه په دې زموږ په منطقه کې واخیستله، دوی ولې زیاتر د دغه لغت د استعمار د لغت د مفهوم څخه زموږ په منطقه کې زما په جغرافیه کې لرې تللي دي؟ یعنی د ترقی په عوض کې شاته تګوته پروژې جوړې کړې دي، مثلا د مذهب څخه داسې استفاده کړې ده چې هغه شتیل شتن، یعنی هغه سي کاروسل د حرکت او ترقی داسې ودرېږي چې په جز دا چې افراطیت مروج کی او په افراطیت سره د نهضتونو وي، لکه د شاه امان الله نهضت چې وویل او په دا اوس اخیرو کې هغه د هېڅ دموکراسي
او دا څلويش کاله تاریخ کې موږ مطالعه کو یا د جهاد د مقاومت او د طالبیزم په چوکاټ کې علي روبل کړه په کوم لګره لنډه کې دا ډیر خو ځکه زموږ وخت ډیر زیات کم دی دا نستنه د بنو بین وړي دي په دې شکل دوی ولي پر دین باندې لاس نیولې دي د ترقی د وحلو لپاره کداغه کې په لنډ ټکو ما سره کتام دا باس دی ورځ باس کېدلای شي چې دوی ولي دغه پر دې فایز صاحب اجازه ستا وو مهرباني دا ستاسو یو ذهنیت چې هغه اروپا محوري زیږته اروپایان داسې فکر کوي چې ټوله دنیا په وحشت کې ځان کوي دوی باید تمدن هغوی ته معرفي کړي نو د هغه په خاطر د اروپایي تعریف په قانون هغه کې کلونیالیزم هغه ده مشکل دلته ده چې د هغه معادل په عربي کې یوه کلمه انتخاب سوې چې هغه درسته نه ده په لغوي شکل صحیح اما په سیاسي شکل نه د غیب خاطر د څه وخت غیر اروپایان د استعمار فکر کوي استعمار یعنی قبضه یعنی وروسته پاتې کېدل یعنی نور شانس موږ یعنی بیخي منفی ده اما اروپایان خو داسې زینت کاو چې فرض کړئ روزیات په کلونو کلونو ازادي نه ورکول او دوی نه پېږي څنګه په ځان حکومت ورکړي الدا چې اروپایان چې په تور قصر کې عصر کې دارک ایجز کې ژوند کاو نور دنیا تمدن درلود اروپا نه درلود په همدغه شکل سره موږ بل هم یو بل کلمات چې بیا هم دوه غیر مساوي کلمات معادل کار اچو یوه لغون هم همدغه آزادي ده هغه کلمات چې له انګلیسانو سره مطرح شوه د افغانستان په مورد کې هغه سوورنټي وه سوورنټي حاکمیت معنا ورکوي نه آزادي وخت چې امیر امان الله خان د خپل سلطنت شروع کې اعلان کاوه د افغانستان په خارجي سیاست باندې د حاکمیت غوښتنه وکړه تو د امان الله خان د اپریل د میاشتې نیمایي پر تقریبا درې میاشتې هلته د ازادي کلمه نسته حاکمیت بر سیاست خارجي ده وروسته موږ دغه اشتباه څه کړی ده چې هغه ساورنټي چې البته بیا په وروسته په معاهده کې مې لیکل شوی د ساورنټي هغه چې حاکمیت معنا لري د هغه مقابل کې موږ ازادي ښیي دغه ازادي موږ ته دا مشکل ایجاد کوي چې که موږ ازادي په کار واچو په عوض د حاکمیت د موږ په مستعمره بودن باندې دلالت کوي مشکل دغلته ده وخت چې موږ مستعمره که ومنو یوازې باید چې مستعمره ومنو ازادي ادا کولی شو حال دا چې لکه چې ما مخکې ویل موږ ازادي درلوده اوس هم لرو پخوا هم درلوده هېچا د موږ ازادي نه ده اخیستې د موضوع دا چې د دیورند کرښې ته اشاره وسوه هلته څو اشتباهات سوي دي د یعقوب خان عبدالرحمن خان او حبیب الله خان په وخت کې معاهده له خپله شخص شاه سره امضا کېدل مقابل طرف هم ګرانټ هاملتن دیورند شخصي امضا کوله د هغه په خاطر چې اول نفر چې مړ کېد هر یو چې مړ کېده دغه معاهده الغا وه ګنمک د دې په خاطر له امان الله خان عبدالرحمن خان سره تجدید شو چې یعقوب خان نور نه و مطرح عبدالرحمن خان چې وخت مړ شو مایده خلاصه سوله د هغه له خاطر ضرورت و چې باید حبیب الله خان سره باید مایده امضا سوی وای وخت چې نوبت امان الله خان ته راغی مشکل لوی مشکل چې د افغانستان په تاریخ کې هغه سره موږ سره مخامخ هغه دا ده چې امان الله خان من حیث یو شخص دغه مایده امضا نه کړل د کابل مایده هغه من حیث د پادشاه د افغانستان دغه په خاطر دغه مسؤلیت منتقل شو له شخص نه ټول ملت ته ملت خو د افغانستان نه مري د دې په خاطر چې ملت همیشه ژوندی پاتې ده او دا قرارداد هم د ملت په نمایندګي د ملت په نامه باندې سره هم په راولپنډۍ کې هم په راولپنډۍ کې هم نه و او امان الله خان په غرازی نه و بیا اشتباه دغه وخت په کابل کې بیرته امضا کړل د دغه امضا په اساس باندې که تاسو وګورئ د دیورند خط هغه خوامزه کې چې دی نظر د خپل امان الله خان د افغانستان د پادشاه په حیث باندې د دغه امضا په اساس باندې
د افغانستان حاکمیت پر خاور قطع شوی ده. وست موږ په بین المللي مراجعو کې محکمو کې ملګرو ملتو کې د افغانستان خبره ځای نه نیسي. د دې په خاطر د وای چې د تاسې پادشاه د دغه ملت په نامه دغه امضا کړې ده تاسې هېڅ شی د ویلو نه لرئ. درسته ده د خالدي صاحب خبره منه شیرین دی دروګل خور جواب کوی اجازه که تاسو راکړئ. د خالدي صاحب خبره درسته ده چې د مځکې په مخ واقعیتونه دا و چې د سرحد په هغه کې خلکو د پاکستان د هند هغه نه مانه نه حکومت مانه نه اداره منله هغه د مځکې یاغیتوب دغه په خاطر انګلیسان هغه ته فرانتیر نوم ورکړ. فرانتیر توهین‌آمیزه کلمه ده. څوک داسې فرانتیر په دې مانه چې هغه د مدنیت له سرحد نه لرې ده. انګلستان له پاکستانیانو سره عین موضوع ده. د سرحد خلک همدغه سرحد آزاد چې ورته ویل کېږي دوی د پاکستان ډېر شیان نه مني. نو د مځکې په مخ واقعیت هغه ده. منتها د اسنادو له مخې واقعیت دا ده چې امان الله خان چې هغه اشتباه پراولپندي کې وکړل چې په عوض داسې یو متخصص فهمیده سړی لکه محمود طرزي پایس چې وزیر خارجه مو په عوض داسې هغه څه سړی ولیږي چې په هر څه شي په ابعادو باندې پوهېده. د هغه په عوض باندې یو بې تجربه یو تقریبا ناپوه سړی په دې مواردو کې تر دې حده ناپوه چې د خپله کمیسیون غړي لکه عبدالهادي داوي ویل زه هېڅ حاضر نه یم چې دې سړي سره لاړ سم دا په څه نه پوهېږي. پس لغه محمود طرزي وخت د دوی شل فقری هغه نوشته کړ چې دغه دغه شان صلاحیت لري د غیر لدین به د بل شکار نه کوي. دغه ورقه د علي احمد خان په لاس کې و بیا هم دای حاضر سو هغه شې انګلستان غوښتل په مغه امضا وکړ. نو مشکل دا ده چې پر اول پندی کې لوی اشتباه وسوله. د دغه اشتباه خاطر د کابل مایده کې ډیر کوشش وسو ستارسی اما دغه درست سی اما هر څه دوی کوشش کاو انګلستان به ول دغه کاغذ به ورته مخکې ونیست دا تاسو خپل امضا کړی ده. امان الله خان کولای سول کړه چې خالدی صاحب درست ویلې درې کال وروسته دغه مایده یا قبول کی یا رد کی. دا خپل مایده کې د مایده جز داده چې در درې کال اعتبار لري. متاسفانه بل اشتباه په دی وسول چې درې کال چې تیر سو بیا امان الله خان د تعقیبونه کړ چې موږ دغه نه منو. امان الله خان بل مشکل دا و چې دغه معاهده راغله په اول سر کې باید ولي وای چې دغه معاهده علي احمد خان امضا کړې هغه صلاحیت د امضا د معاهدې نه درلود. موږ متارکې ته لېږلی وو د هغه د متارکې صلاحیت یې درلود د معاهدې نه درلود. دغه خاطر موږ دغه معاهده قطعا نه قبلوو. هغه کار یې هم ونه کړ. بل مشکل لنډې کړې مهرباني داو چې وخت چې همدغه متارکه امضا سوله د دنیا په ټول نظامي قوانینو کې هیڅ مثال داسې نشته. وخت چې متارکه کیږي هر دواړه خواوې نظامي پوځونه خپل ځایونه خپل موازی نیسي په خپل ځای باندې او متارکه کیږي. ول شور به نه خورو متارکه کیږي پس لغه به مارک کوو. منتها هغه جاسوسان چې امان الله خان په دربار کې له هند راغلي وو هغوی امان الله خان دیت مجبور که یا په فریب ورکه چې یو طرفه متارکه امضا کړي. یعنی دا چې افغانانو چې ټول د سنگرونه وړي دي خاورې عین د ګندمک له وخت خاورې ټوله آزاده کړې ده خلکو قرباني ورکړې ده د هغه ته یې ویل ستاسې ټول بیرته راسئ ټول سنگرونه ټول مراکز بیرته انګلستانو ته پرېږدي. دا لوی نظامی اشتباه د یو اشتباهات په خاطر باندې موږ وروسته څه مشکلات سره مخامخ یو علت داد. به اجازه ستانیزی صاحب چند نکتر اصلاح میکنم. اولی که وقتی مایده راولپندی را امضا کردن یا وقت در حالت امضا بودن با علی احمد خان قبول دارم که علی احمد خان آدم دانشی نبود اما وقتی میخانه این مایده را نو مدست یا چند مدست او متوجه میشه که هیچ کلمه راجع به استقلال در این گفته نشده. این اعتراض میکنه بالای سر همیلتون گراند میگه در این خو هیچ کلمه راجع به آزادی افغانستان گفته نشد.
سمر هر دونگران یک کاغذ کش میکنه، قلم از جیب خود میکشه و قلم نشته میکنه، یک مکتوب نشته میکنه به قلم خود، عنوانی علیامت خان رئیس هیئت افغانستان. در این خط نشته میکنه که با امضای کیمانده ما حکومت بریتانیا کبیر استقلال افغانستان در امور داخلی و میکروفون منیر صاحب قطع کنیم که با ای امضای این معاهده تمام افغانستان در امور داخلی و خارجی خود استقلال کامل داره. یکی دوم معاهده دیگر نشته میکنه با امضای این معاهده تمام قراردادها و معاهدات قبلی باطل است. سوم نشته میکنه با امضای ای با این جنگ و امضای این معاهده تمام سبسیدی که دولت انگلستان به افغانستان میداد خلاص میشه، قطع میشه. این سی چه اضافه میکنه، امضا میکنه، این مکتوب میده ولی احمد خان. اینی یگانه جایی است که استقلال دو ذکر شد. بریم سر معاهده کابل. معاهده کابل یک سال مذاکراتش دوام میکنه. در یک سال انگلستان تهدید میکنه. محترم سعیدی صاحب میکروفون تو نگل کنیم. انگلستان تهدید میکنه. قماندان قوای انگلیسی تهدید میکنه که ما میریم جلال آباد میگیریم. همچنان معاذر هستیم حتی تا کابل بریم. این یک سال این مذاکره دام میکنه، یک سال بالاخره امضا میشه. اما این گفته میشه با فشار هیئت افغانی گفته میشه که ماده 3 سال اعتبار داره. این درست است که بعد از 3 سال دولت افغانستان این چیز نکرد، در اون زمان این ملغا نکرد و حکومت، ما قبلا گفتم که لورد بارکینگهام انتظار داشت که شاید افغانستان این لغو کنه، اما این معنی نداره که لغو نمیشه. در سال 1900 قانون امی لوی جرگه دایر شد در افغانستان بعد یک جنگ کوچکی که بین در اونجا واقع شد که افغانستان 1949 بود لوی جرگه 1949 این معاهده لغو میشه توسط لوی جرگه. یعنی ای که در اون زمان در زمان امان‌الله خان این معاهده لغو نشد معنی نیست که باز افغانستان نمیتونست در جای دیگه لغو کنه، این چون این اوپن اندد بود، این 3 سال اعتبار داشت ختم شد، بالاخره در سال 1949 لغو شد و خود حکومت انگلستان در امو معاهده چیز حقوقی که بعد از ختم دوره 3 سال بود چی میگن؟ اما تفسیر حقوقی که وزارت عدلیه میده با حکومت انگلستان گفته میشه که ای افغانستان اگر برد محکمه بین‌المللی افغانستان میبره این موضوع، افغانستان صلاحیت ازیر داره، قابلیت ازیر داره که این موضوع به نفع خود فیصله کنه. خب از این موضوع میگذاریم، موضوع دیگه که می خانم صاحب روبل همشیری ما صحبت کردن، ما یک سوال کردن که چرا استعمارچی های جدید یا امپریالیست های امروزی هم از دین بر ضد مردم استفاده می کنند. در طول تاریخ استعمار از دین بر ضد مردم استفاده می کنند، از دین در همه کشورهای جهان، چون اگرچه بسیار علمای دینی بودن که نقش مثبت در مبارزات ضد استعماری بازی کردن، در این شکی وجود نداره، ما علمای دینی داشتیم که بر ضد استعمار خیستن برق بلند کردن، اما در مجموع در سعودی رو ببینین، عربستان سعودی، امریکا تضمین میکنه فامیل سلطنتی سعودی را در قدرت باشه و سعودی رهبری وهابیزم در جهان داره و به تمام کشورهای روبه انکشاف کشورهای اسلامی را در حقیقت
ای فن میته از مکاتبش هم مدارس اسلامی ده دیگره دیگره چطور سعودی بخیزه برزد امریکا موقف بگیره همیش با سیاست های خود در با سیاست های امریکا با سیاست های غرب با سیاست های انگلستان چیز میکنن هماهنگ میکنن کشورهای خلیج ببینین کویت ببینین ما رفته بودم در سال 1975 و کویت 1900 و از طرف افغانستان یک هیئت رفته بود ما و آقای علی عبدالعزیز فروغ موین وزارت پلان بود رفتیم کویت در اونجا می سفیر افغانستان دیدن ما در هتل آمد آمد من نمی‌فهم چی موضوعی بین‌المللی در اونجا واقع بود می سفیر بر ما گفت که حکومت کویت منتظر است که بی بی سی چی میگه حکومت انگلستان چی موقف هم میگیره در این موضوع بین‌المللی و هر وقت که بی بی سی موقف گرفت بعد از این حکومت کویت اعلان میکنه موقف خواهد این همیش این کشورهای مرتجی مثلا امارات متحده در دید گرفت اسرائیل به رسمیت چند روز پیش قطر میبینیم بحرین میبینیم این کشورهای عمان میبینیم کشورهای مثلا امی کویت میبینیم یا سیاستهای خود همیش با کشورهای غربی هماهنگ میکنن چون یو منافع زیاد حفظ میکنه کشورهای غربی یعنی جنبش های ضد استعماری همیشه از طرف روحانیان مرتجی مورد حمله قرار گرفته در هند، در افغانستان، در اندونزیا، در هر کشور، در کشورهای افریقایی، در همه جای وقت همی نکات من میخواستم از کنم، تشکر خیلی زیادم مننه وس بس لند باغ فرصت لرم یا مطلب دیرلند اول داده چه اغه هر قرارداد یو امتحانی دوره لري قرارداد چې په کابل کې امضا سم مایده سم امضا سره اغه درې کال امتحانی وو یعنی که په غو وخت کې په درې او اولو کلو کې رد سوی وای لیو خپل بلخانه هغه اعتبار درلوده وخت چې په امتحانی دوره کې چې رد نسی هغه قبول سوی منل سوی هغه کې د افغانستان ډیپلوماټیک په حقوق بین الدول نظر چې موږ مشکل لرو دغه د په اولو درې کالو کې د امتحان په دوره کې امیر امان الله خان دا رد نکړه دوم وقت در چه سنگرواز ها بیشاره ارتو کرده درسته ده موگ پا دیر جرگی به جولوو اغا برده و اما داخل یو طرفه در وقت چه قرار داد دو جناه ولری دو طرفه ولری باید رده دل یا قبل دل یا تعدیل دل هم دوار جناه ولری دا د کابل غونډه یا دا د کابل موافقه لیک چې په 1921 لاس لیک شو دا یوازې د په ادبیاتو کې دغه نه ده چې دې ته موږ د کابل تړون وایو دې ته د سولې تړون هم ویل سوای ولې دا چې درې کاله امان الله خان دې ته صبر وکړو معنا یې دا نه وه امان مخکې له دې چې درې کاله پوره شي دوی په وزیرستان باندې برید وکړو حکومت ویلی چې دغه معاهده ځکه لغوه سوه چې دا د سولې ارزښتونه د پښو لاندې کړل تاسې په وزیرستان کې حمله وکوله دغه معاهده نوره لغوه ده مخکې له دې چې دا معاهده درې کاله پوره کړي د درې کالو په مابین کې خپل انګریزانو دا نقص کړه دومه خبره چې کومه کومه فرضاً وایي چې بایوګرافي آف ډیورن دغه کې دغه سنه برانه هیره چې 255 تا که 355 کې په خپل ډیورن وایي چې دغه پوله چې لاسلیک شوه دا د افغانستان او د برتانوي هند ترمنځ پوله نه ده نو هغه چې درغې پوله نه وي نو څه شی وي درېیمه مسله چې ویل سوه چې یو طرف دې معاهدې چې له منځه ځي بلم ځي
خود منگ دی معاهده نه مخکې هغه طرف چې موږ سره لاسلیک کړی هغه له منځه تللی دی. په جغرافیه کې نوی بدلون رامنځته سوی دی. د پاکستان په نوم یو هیواد راغلی، نو موږ چې کومه معاهده معاهده هم نه ده بلکې یو موافقه لیک ده چې موږ د انګریزانو سره لاسلیک کړی هم وي، نو هغو خو د موږ یو طرف د قضیې له منځه تللی. په جغرافیه کې نوی بدلون رامنځته سوی، خود په خود موافقې له منځه ځي. تاسې د فرانسوا یو حقوقدان ده په نړیواله سطح کې، تاسې د فرانسوا نظریات وګورئ، هغه په زغرده دا خبره کوي که چېرته معاهده د دوه طرفو نه یو طرف نقضوي هغه معاهده له منځه ځي. دا معاهده هغه وخت له منځه تللی دی چې په سیمه کې انګریزان له منځه لاړ او هند دوه هیواده بېلابل د جهان په سیاسي نقشه کې رامنځته شول. مننه دوست، ډېره زیاته مننه. جالب بحث دی، جالب بحث دی. فکر کوم زمونږ رسول د زموږ وخت محدود دی، دا به اوس په پای کې به د پای وینا به ښاغلي در محمد آشنا ته بلنه ورکړم چې د نننۍ کانفرانس پایلې او یادښتونه وړاندې کړي. او هغه ښاغلی آشنا د بهر میشت افغانانو د پیوستون د شورا منشي په استرالیا کې د بشر دوستانو د ټولنې او دوست آواز د راډیو مشر دی. مهرباني آشنا صاحب، بس کولی شئ د خپلو وینا نه بعد تاسو کولی شئ بس پای ته ورسوئ. ډیره مننه فیض صاحب. د لوی او مهربان خدای په نامه ډیرو درنو او قدرمنو دوستانو، خوندو، ورونو، عزیزانو د سلام موادب او وړاندې کولو سره غواړم د بهر میشته افغانان د پویستون د شورا د مشرتابه کمیټې په استازیتوب د نن ورځې کانفرانس چې د افغانستان د استقلال د یو سل یو نیم کالیزې په ویاړ جوړ شوو په ختم کې پایلې ستاسو سره شریکې کړم. لومړی د ټولو درندو او قدرمنو ویناوالو نه چې په دغه کانفرانس کې د استقلال او خپلواکۍ د اهمیت، د غازی امر ملا خان د شخصیت او د هغه ریفورمونو، د خپلواکۍ او د هیواد آبادی، د دشمنان د سیو او پوسنی اثر کې بیا هم د دوی د شتون او شوم اعمال په اړه ګټور معلوماتونه زموږ سره شریک کړل. د دوی د هر یو د بشر د بهر میشتو افغانان د پیوستون د شورا د رئیس ښاغلی ډاکټر نور احمد خالدی، د ښاغلی سپوږمۍ اکبرزی، ښاغلی پروفیسور زمان سنزوی، ښاغلی ډاکټر شیرباز زدران، شاغلی استاد شاسوار سنگروال، شاغلی ډاکټر سید صلاح الدین سیدی، شاغلی هادی هادی همدارنګه د پروګرام د نتاک او تخنیکی همکار شاغلی وسیل فیضی، د پروګرام تنظیم کوونکو د بهرمیشتو افغانانو د پیوستون د شورا د مرستیال شاغلی ډاکټر فضل رحمان، د مشرتابه د نورو دوستانو هر یو، ډاکټر منیر احمد، اغلی پلوشه کاکر، شاغلی خلی الله خدرخیل، شاغلی ډاکټر خسرو سنگروال او شاغلی زبی الله خوګارینه، ډیره مننه او قدردانی کوم. همدارنګه د هغو دوستانو چې په سوالونو کې برخه واخیستل، په خاص توګه د شاغلی نجیب الله زخیلوال، همدارنګه د شاغلی پروفیسور ستانزی، شاغلی ډاکټر خالدی صاحب، شاغلی سنگروال صاحب، همدارنګه شاغلی سیدی صاحب څخه چې ډیر مهم معلوماتونه ورکړلم، دارنګه شاغلی سپوږمۍ خور څخه ډیره مننه کوم. په دوام قدم کې ستاسو ټولو درنو خوندو، ورونو او دوستانو څخه چې په هر هیواد کې اوسیږي، زموږ دغه آنلاین کانفرانس مو ولیدی او تر اوسه زموږ سره یاست، مننه کوم. دوستای بسیار عزیز، وطنداران و افغانانی وطن دوست، به نمایندګۍ از شورا همبستګۍ افغانۍ خارج از کشور، از همه شما در هر کشوری که هستی و کانفرانس آنلاین را دیدی و تا به حال با ما هستی، تشکر و سپاس میکنیم. همچون از بین دیندگان کنفرانس که در رابطه با اهمیت استقلال، ریفورمایی امیر امان الله خان، توکیه و دستایس مخالفین معلومات های مفید را امرای ما شریک ساخته، تشکر و قدردانی میکنم. ما امیدواریم که برنامه کنفرانس امروز ما برای شما مفید و جالب بوده باشد. ارزو داریم که همه ما و شما بتوانیم ارمانهای پاک غازی امیر امان الله خان را که به خاطر آزادی و آبادی کشور عزیز ما افغانستان داشت، آن را تکمیل نماییم، تا یک کشور آزاد، مستقل و پیشرفته را داشته باشیم، تا مردم رنجیده افغانستان از ستم، فقر و بی‌عدالتی خلاص و در فضای صلح و همبستگی برادران زندگی خوشبخت داشته باشیم. درنو عزیزانو، د نن ورځ د کنفرانس د بیانو څخه لږ نتیجه وکړو. دې پایلې ته رسیږو چې دا مغرور ملت هیڅ وخت د نړۍ یو زیرواک ته هم د غلامۍ او تسلیمۍ سر نه دی چټ کړی. که څه هم افغانستان په داسې یو سیاسي څلورلارې کې
پروت دی چې کله د نړۍ هر غازیب او جرواکی غوښتي دي د دې سیمې پر وسونو تیری وکړي او د خپل سیاسي نفوذ او اعتبار ژوندۍ وساتي، هر مریض موږ پاک خاور ته یو ځل خپل کرغیرن مخ راښکره کړي. دا چې بیا دغه پر ازادي مین ملت غاښ ماتونکي جواب ورکړی دی، تاریخ شاهد دی. افغانان تل د خپل خاورې دښمن سره د جګړې په میدان کې خپله قهرمانۍ ټولې نړۍ ته ښودلې ده او ټول د افغانان دغه میړانې ته ګوته په غاښ نیولې. متاسفانه افغانانو په تل په جګړه کښې ګټلې ده، خو د سیاست په ډګر کښې بایللې ده. د بېلګې په توګه د غازي امان الله خان په مشرۍ دې ولس انګرېزانو ته تاریخي ماته ورکړه او د خپل هېواد خپلواکي ترلاسه کړه. منګه ډېره موده لا تېره نه وه چې د افغانستان د خپلواکۍ او پرمختګ تاریخي دښمنانو د خپلو جاسوسانو او نوکرانو په وسیله د افغان ولس د ستر بچي پر خلاف ناروا تبلیغات پیل او هغه یې په کفر متهم او له هېواد نه بهر فرار ته مجبور کړه. انګرېزانو د امان الله خان سر دښمني اوښدې ترسره کولو په خاطر د خپلو روزل شوو ملایانو تبلیغیانو په وسیله د دغو دروغجنو او ناروا تبلیغاتو پایلې دا سوله چې امیر امان الله خان د ځینې عیلي او ځینې دلایل له مخې وطن پرېښودو ته مجبور او د ژوند تر وروستۍ سلګې خپل ټاټوبی ونه لید. له افغانستان څخه د غازي امان الله خان تر وتلو وروسته زموږ د هېواد د لرې او نږدې بهرنیو دښمنان یوه شیبه هم افغان ولس پر امبرار نه دی پرېښي. تل یې زموږ په کورونو کورنیو چارو کې مداخلې کړې دي، موږ ته یې رژیمونه او د رژیمو چارواکي ټاکلي دي. له بده مرغه دا لړۍ همدا اوس هم په خپل ټول قوت روانه ده. په دې ټکي باید پوره پوه شو چې زموږ په هېواد کې د اوسني سیاسي او ټولنیز تاوتریخوالي چې د سیاسي ژبني قومي او مذهبي ګټو او دولتي واک له لاسته کولو پر بنیاد یې زموږ په هېواد کې د مخالفت دیګان په یو او بل نوم ګرم ساتلی دی چې یوازې افغانان پکې سوځي او ډېرې ناوړې پایلې به ولري. رښتینی استقلال هغه وخت لاسته راتلی شي چې د افغانستان ټول خلک او سیاسي او ټولنیز ځواکونه د هغو لپاره په یووالي اتفاق شریکان او هڅه وکړي او د ستونزو څخه د تېرېدو او د دښمن د توطیو سره په مقابله کې یو له بل سره صادقانه همکاري وکړي، تر څو چې قومي ژبني او سیمه ییز نفاق او جنسي تضادونه موجود وي، د هېواد اقتصادي وضعیت او د افغانانو یوه ډله د بلې په وړاندې قهر وسیلې ته لاس اچوي، موږ رښتینې ازادۍ ته نشو رسېدلی. لکه څنګه چې هېڅ ملت د تل لپاره په غلامۍ کې نه دی پاتل شوی، همدا ډول د افغانستان د خلکو اتفاق او همغږۍ بین الافغاني تفاهم او د ولس د قهرمانه ځان تېرېدنې پرته نشي کولی چې سوله، ازادي، ډیموکراسي، سوکالي، وړاندې تګ او ټولنیز پرمختګ ته لاس راوړ. د هېواد ملي استقلال رښتینې ټولنیز عدالت او رښتینې عزتمنه عادلانه سراسري او دوامداره سوله زموږ په ګران هېواد کې هلته منځته راتلی شي چې جګړه او د وینې تویولو بهیر پای ته ورسي. د سولې په بهیر او د هغوی څخه په راتلو د نظام کې د عامو خلکو او په تېره بیا د ټولنې څنډه ته تپول شوو ډلو ګټې په پام کې ونیول شي. د ملت په اراده او د زیار ایستونکو خلکو د پراخو کتلو او پرمختګ غوښتونکو روڼاندو په زغره د ګډون سیاسي نظام او قوي دولت رامنځته شي. له دې کبله د بهر مېشتو افغانانو د پیوستون شورا د هېواد په ملي سیاست او د سولې په بهیر کې د خلکو د پراخ کتلو او د مادي او معنوي نعمتونو تولیدونکو ټولنیزو ډلو د برخې اخیستلو ملاتړ کړي. راځئ چې یو بل ته لاس سره ورکړو، د سولې او ټولنیز عدالت د تامین، د رښتینې استقلال د ساتلو او د هېواد د آبادۍ د ټولنې د غوړېدو لپاره یو ځای کار او فعالیت وکړو. په پای کې د نن ورځې په کنفرانس کې ستاسو ټولو ګډونوالو نه یو ځل بیا مننه کوم. د چا چې ورځې ښه ورځ ورته غواړم، د چا چې شپه یې ښه شپه ورته غواړم. زموږ کنفرانس پر همدې ځای ختم شو. مننه. ډېره زیاته مننه د ټولو د ګډون نه. په مخه مخه او په مخه مننه د تاسو ټولو نه. مننه د تاسو ټولو نه سیدي. شکر. ډېره مننه. زه هم مننه کوم درنو دوستانو. مننه خالد صاحب. خدای پامان. خدای پامان.